آفت راغلی آفت دا زموږ په کلي کې څه روان وي که دا رقم کیسې روان وي د دې کلي څه بلا ولاکه خوند واخلو و هم نن د ده سره داسې شوي دي سبا زموږ سره کېدای شي وشي یو لار نه یو لار خو باید ورته وسنجوي چېرې روان یاست داسې سره راټول شوي یاست تم راځه که نه تا به وتښتی ژن هغه به دا کیسه سره حل کړي په دې ټوله کلي کې د هغه یو خو دی دا کیسه سره خلاصولی شي څه پېښه ده ماما دې نه اورېدل کڼه خو نه یا اوام راځه راپسې وام وروره څه کیسه ده جنګ من خو نه دی ته اوس په ویښه بده یم که څنګه په شي خبر نه یې د هغه لوچکې نه پرو د نارین زوی بیولی دی وغت وګوري ابي اکلانو ته هر وخت را روان دي دماغ مور خوري او امر ته وایي چې 15 ورځې ماموریت بند دي ورته د مامور صاحب د مور وعده دي وای په چیر بلا یو دغه سمه خمه خلا ژغورینی د پاره هلته زما چپلکې در وځغلې دلته نژدې راسي خبر را سره وکړي سناریو مو جوړ کړی دی څه کیسه ده ته زموږ د ټولو خانې موږ سره مرسته وکړه ولې ګلمان ور خانان مړ سو چې دلته راځغلې ته بر ټولو بالا دی ولې دی ګردنیا دا کوم چرمش کوي ده اگه دا غواه و گنج والا گردنیان اگه لچا کر دو زیف زور بوتی اچار بدنی جور که دا پولیس والا چشت پاره ناسی دا توری او تکیه دا پاره وارسو او غوت از ما نمور واخه دری لکیه خان پولیس تا مارلو ستان نمور واخسته صاحبه پیامی غیز علی می دا دزوی نکی را خوشه شن نو دا پولیس او پوجی سنا امیده سوی هست چی ما ترا غلی هست زده بل پر پس خورده نرست کرد و از خپل دشمنی تر سره کومه زیب لرسی او خپل کار مکوی صاحب دا غیصر چول مرسته دن پرا کلی لکشمی دیوی کهی صاحب مجاز لکشمی دیوی دن پر دا بیر سنو سکل لائی او ری وکیل بله صاحب تلیپونو رو که از ما طول زمون دل تر او غاره یا صاحب پا دی معامله که باید لاس و نو ولی؟ د شیزه کیسه ده چې سر دې نه خوږېږي داغ ولې پرږدې هم ګورې تاسې نه یاست خبر چې د انګارچن کسان هېڅکله او هېڅ وخت هم د هېڅ ښځې په باره کې دوی خپل سر یې لاس نه وهي بیا هم سپېره مخان راروان یاست یو بل ځای ته ولاړ شي یو بل ځای لاړ شي یو څوک ځان ته پیدا کړي تر کومه ځایه چې زه پوهېږم دا د ښځې سهاسې داسې خبره نه معلومېږي دان پرا مور او د هغې زامون په دې کې لاس لري هغه ډېر جیلناکه دي دا غو په خلاف خو چې هر څوک زما سره مرسته وغواړي وکوم صاحب دا ټلیفون دی بلې بلې دستي ځانه ورسوه سمه ده پلار جانه همدا اوس دستي درلم دستي صاحب ستاسو ټلیفون دی شکتي ته ورسو وګوره چې بیا دا کوم احمق ټلیفون دی جای هنومان اے کمیه بے ستا مور دا پیری سر واده کری واو زاغ پیره ما رو ره پلار جان دی کم پلار جان پلار جان پلار جان دا رو سر خبره که یا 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 اگر سر ری که جر اسی سما دا پلار جان بس وز دا سی دا روانی سما دا پلار جان دا غونی ستا یو پلا دا غونی ستا تا زما دا پلار جاغ نو پیشندی؟ زخ دا خپل پلار جاغ لان نپیشنم ستا دا پلار جاغ بزا استر بندی واورم دا دا اوکوکو دا پونزوی لی لی ریاده بایا سیب زما جه نامی ماسیل پا کار دی پشتر گوست دا سیر ترا
ښه کم یوې ته نن پوهنتون ته نه وکړې پلار جانه پلار جانه زه تللی وم بیا راغلم بیا ولاړم ستا دا پوهنتون دی که کرمبورډ دی کله که دانا کله دوري کله دوري دغه دی یا پلار جانه غرمه بیرته ځمه یا هلته د تلو ضرورت نشته چابک کور ته راسه یا پلار جانه رښتیا درته وایم غرمه ځمه پر خپله خبره زور دی د بې عقل ما خبرې ته غوږ سه دلته په یو ضروري کار پسې روان یو چس راځه عجبه کار دی ټول خانه نظر سوی د غریب په دروازه کې ښه نو تا هغه غریب یې چې دا خوار بزګر زوی جو راتښتولی دی او غواړه چې په بدل کې مځکه لاندې کې ورڅه هغه هلک د باندې راوباسه نو تاسو هغه هلک پسې راغلی یاست هغه نسي تلای سیټه هغه نسي تللی هېڅ خبره نه ده موږ خو تللی سو په چچو غاړه کې به یوسو یا اغه پتاس کی د دې ځای څخه هیڅ حکم نسبې ولای اغه خو به موش خمه خا بیایو کنه نو موش بخپل ګران سپلای تر دې ځای پر نه زیره ولای سیټه دا د غویو گنج دی کجی خوشیو ولا لاس پر بار خو ولګی دی په دې لاس خپل ملاک سکوم کم یو والی نو به خډیر ارمان زه په مارکیټ ډیر عمر نسم درې دای دې کار خلاص کې راځي او ویز خله ملامات نامر دو انسانانو تو تاسی پا چه خبری است چه شده بیا چه تویل کیجی پا تاسی که داسی ناری نستا چه ده دیغشدی سر دی مقابله وکی کستانو داغه زایدی را مخت سی تاسی تا بوم دا معلوم سی چه ده چه سر مدغر والی ده وو ورطه را علاقه اغالک دا خلق ده مرگ جوبلی مسئوله دی او ده دی گناه په خطر پلار آزوی باید پس ازاوه رسیجه شاغلی مادوم رو ویل گرانو شاگردانو نن دا انجلی ورستای درس دی خو ما ته پر داسې ویلو افسوس دی چې دونه انجلی د خاوند کور ته د ودیدو په خاطر پر نیمایي حال درس پرېږدي او ځي خو ډیره د خوشی خبره ده چې دا انجلی واده زموږ د کورنۍ چار وزیر د ښاغلي ګوویند را پاسپتی سره کیدونکی دی نو د دې دپاره زموږ ټولو لخوا ډیره مبارکي وایو او په دې امید یو چې د دې په ژوند کې به د خوښۍ او سوکالیو بهارونه راځي نو راځئ چې د دې خوښۍ په فضا کې موږ ټوله دا رخصت کړو ته ګورې انجلی یو خبره درته کوم څه خبره ده که زه ستا څخه یو هیله وکړم ته به زما سره یو مرسته وکړې څنګه مرسته دغه دا څه شی دی دغه زما د بدلېدو امر دی دا موضوع به د وزیر صاحب سره شریکوي او راګرځوي به زه؟ وته اوس داسې ونه وایه چې زه نسم کولی هڅه به وکړم مننه د خدای په امان په مخه دې ښه ورځ ولرې
مننه د ودر کې پر وخت را ولېږه. سمه ده چلون کې درځه په مخه دې شه. دای په امان. اغه ګلاب وشند ګجراجو اغه ګلاب وشند اغه ګلاب وشند ګجراجا اغه ګلاب وشند څنګه پالم کیته په یو پیل باندې اغه ګلاب نشه شیندلای راکه چلاخه اوس ماته ګوره ګجراجا اغه ګلاب وشند وشند اغه ګلاب کار اوسو مور اغه ګلاب یې مشیندل او د خورې پاتې کی پاتې ګجراجا رغ ګلاب وشنده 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 چاتر ډرډ ګورې تاسو دا چا ویل چې دا پیل دل تر تراولی ما دا ته څه کوي مورې الته دا پیل د نشته د خاطر څخه کار چا پلار دی او ته دلته خلک باندې راټول کړی دي په کور کې چې سرکش ایستلې دي چی شي سرکش زما د مسی واده دی په پیل رغ ګلاب شندم او ته دا سرکش او د خلکو تماشا بولې د دې کور و عزت هم نه ګورې ا د سرشوی کاران د سر نو بیا ته داسې ولې نه کوي په واده کې کله ډوډۍ شول کیږي د پیل د شندک په ذریعه سره ولې خلکو ته ډوډۍ نیږدي دا خو ډېره د سر لوړې خبره ده ټوله کلی به وایي چې وګوره پیل ولاړ دی او د مېلمنو خدمت کوي ویرو زما پلار به نه درته جوړېږي په پیل کاره ګلاب شندمه او که د خلکو خدمت به کومه دا هر څه په ما پورې اړه لري د کور په مزدورانو پورې نه ګوره مور ځه دننه پرتاب وروره دا لاتم د لې څه څه کیږي په کور کې عجبه ده لس زره کس را روان دي واده ته او دوی پیل درولی دي نو ته وایه څه دې وسې ه زه ورسم ارغ ګلاب وشندم فکر کې وسې یا سمه ده ته بس د خپلو بزګانو ګوره ویره که دونې بد خوند درکوي نو ورته سره مین ورته ووایه زما پر بزګانو به نه لګېږه وحضر ویدل اوهو سره ومشته لا سهار وخت چې تاسو چې سهار وخت چې جنګ ونه کړي طاقت مو نه کیږي ویره ته وا څه دې وسې داغه چې د نکاح په ځای کې باید پیل نه یازي راوه و مشر وروره د جې دپاره خو ما یو کیلو پنبه راوړل او د پیل په غوږو کې مې ورته خته کړل او وروسته یې بیا پیل راوستئ نو اوس چې د پیل د غوږو سره بم وچاودې بیا هم نه په خبرېږې او ډېر ښه ډېر ښه شابوش د پیل په غوږو کې نه د مور په غوږو کې دیم یو څه پنبه ورته خته کړه یوه خبره تاسو ټوله په یاد ولرئ دغه واده چې کیږي د یوې بې موره لور دی د نکاح پر تخت پیل خلاصه دا تشبازی مراسم بلا تر سره سی هلته به یوازې هغه خلک ازریږي چې د ښه زړه څخه د برکت دعا ته هلته راځي په دې خبره ستاسو ټول سر خلاصو خاورې به مو سر خلاص سي انا مور زما د لورکۍ لور راغلله د انا مور نازولې لور راغله راځه وای په پونتون کې د کورنۍ چارو وزیر د کېدونکې مېرمنې د مبارکۍ مراسم خورا په ډول ډوم امو تر سره سو راځه ته نو داسې مسخرې مه پر کوه نن سبا په پونتونو په لیسو کې دغه کیسه ده که درس یې کنه یې خوشحال شور به خامخا یې و رښتیا هم زما په واده کې زما د پونتون شریکانو در کوره پر په موټر کې راورسولم وو ولې نه د دې غره سره د واده کولو ته د لندن رشګاده لیږل سوی وي د وکیل سره جوړه ستا د وزیر صاحب لیدلو ته تللی دي ورسره لیدلی به نسي په کیر غونډې به د باندې ولاړي هغه دونه کمزوره دی چې نسي ورسره لیدلی بلاجي ووه وای چیرې مرسوله دا وکیله څه کیسه ده یو پنځه شپږ کسه خو راولېږئ یوازې یې نسم در پورته کولی ښه ورسی د وکیل سره مرسته وکی زما خیال وزیر صاحب لک چې ډیر سامان راسته وکی ژر ورسی راسی ژر یې در وباسی تاسو براوړی اے وم ته په خله کې شبل لري کې نه لري په دې څه وسوه زه دونه ویلی سم دا واده نه څه کېدای اوس وزیر صاحب وایي چې د دې خپلوي څخه مې کرکه کیږي زه خو وایم دا بل څوک به وایي ولې چې دا واده ونه سو زما د لمسۍ واده رانه ګرده کوي کوم درنه ژوي دی راته ووایه ته ما ولې درسته نه نیسې
چې درستونی نیسه نه انګارچان ونیسه هغه دا واده را ګرځولی دی انګارچان په لسګونو سیاستدان په خپل واک ساتلی دی او اختار یې ورکړی دی وزیر صاحب ته چې ته به دا خپلوي ماته یې که نه نو نه به ته پاتې سې نه به چې د وزارت چوکۍ نو په دې خاطر هغه د واده څخه انکار کوي او ته خو پوهېږې اوه مار موسم او چوکۍ بیا باوره دي واه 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 هغسې یې راواړوئ پر دا بله او خوړینې کوي خورېسې خورېسې چې په نس کې دونه کې ځای هم پرې نږدئ فنفرا کې کوم مهماني نه درته کېږي هلته کوونو یوازې غم ما د ماتې د پاره د کورنۍ چارو وزیر سره دوستي کوله اوس وګوره لمسی کور ورته کښېنستله تو تو یو هم د انفرا د خلکو سترګې ماته مړې سوې په دې خاطر ما توکړه تا بیا چې شته پاره توکړه یوازې زما توکلې بس وه صاحب خو تا زما په خوله کې را توکړله نو خو زما مخ ته لکه سمساره خوله کې وازه نیولې وه ځکه تو سوه نو چېرې مې توکلې وای دا هم راته ولاړ سه غوندې ژر مه پقه تاوزه د سزاو لړۍ به در ډېره روانه وي دوی به د انګار تا وه شوار خامخا وینې تې اوس ګوره چې مور زامون څنګه درته پوهم وام شکتي آتش بازی کار سم دی که یا بله پلار جانه نو بیا ګوری څه ته شروع پوه کوي ودرېږه مور څه کوې ته چې معمول ګرده مړه سوي یو تاسو ټولو ځانو ته نارینه وایې نو واخې د توپک یوسئ او د هغه مړې دلته په ما ووینې محترمې صاحبې دا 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 څه کوې لیونۍ سولې ته ود د امپرا مور لیونۍ سولې هغې د انګارچن سره په خبره باندې داسې بیان ورکړي وم څه شترم خان مجي ولاړې مور که چا دا هڅه وکړه چې ما را وګرځوي نو مردک به در زړه ور وباسمه نا اهل اولادونو چې ما ته رانږدې هم نسې ما خبرې ته وایې غوږ ونیسه مور مور ما ته راکه موټر را وباسه مور پرېږده مور پرېږده څه کوې مور مور پرېږده مور مقصد خراب شوی دی مور دی لکه مور په صد کې سوام مور دی ونی سوې وام مور ته دی ونی سوې وام مور ای ژر یو غلا په براوړی آشه تر دغه بنو بل غټ زخم د وغو د پاره سي چې دا واره وخوري نو ده هم جیرو د دې کور الکان او شپه آرام ژوند تیر ولیس و هم د دې کور الکان خو دا اوله سره شپه آرام ژوند کوي کوم شکل لري دا موس ژوند دی صاحب کله د چا د مرستې د پاره و هل تکول کله ان فراته د ځان شوې و خاطر دا نو اوس ژوند دی زما د خبرو ادب دی چې هغه خو هم اوس یو شخ وندور پر آرام ژوند خو کی یا او نو ته اوس هم د ان فراده سره زد لري وس خوشال کاله تیر سو اوس تا زړی خبرې باید هیر کړل سی دا جنگ او جګړې اوس باید ختم کړل سی اوس دا شخړې او دا اور بلا تر کومه بلیږي بلبی وکیل بلبی وله زا غار سه هر کوم لرګي وس وز سی راسی خدا غې دې پن غریب اند دا غس پروت ته وای چې دا غار سه هر کوم زت څه هر کوم هوا هوا نو ما پاروچه د دې کور ملکا ما مخامه کړته کتل په داغه کور کې وارو کړی چې پاسول او په اخیره کې په دې کې نه پاس ورکړ هر کوم ما سوار لسکاله په ما باس کې تیر کړل په ډبر اوړل او ما تول می دونې کلونه تیر کړل آیا دا ارڅه هر کوم وستاوله باید ما زمون پر آرام ژوند تیر کې ولی دا غو ژوند داس نه دی بلرام موږ واده و نه کوي وځ ما کښنه او شکتی واده و نه کوي د دې د پیدا کې دوه خبرسته و دې ګور کې هیڅ کښنه هم مخ نه دی ښکارا کړی زه د کښنه پر خپل یو کښنه ته بسون ته تجیم وارد اولی وانه انګار چند دا ټولې خبرې نسې هېرولی هېڅ کله هم نه تر پوست مې نیزه نه ده وتلې ده تر زړه مې نیزه زه هغه وخت پر آرامه کېدلی سم چې هغه مور اولادونه په اور کې ووینم که زخمو خبرې کولی سوای نو د انګارا هر زخم به یو کتاب وای
زما په زړه کې چې اور بل دی اول هغه مړ که. د ماتو بنګړۍ په درد یوازې د کونډې لیچ پوهېږي. ستاسې له سره یې د پلار سایه ایسته کړه، بیا هم ځانګاره نه کړه ماته. خو زه نن احساس کوم چې د انګارچن ټول اولادونه نران دي او زما ده د ماینو په بغل ننوتلي ګیدړان، یوازې ګیدړان. ای وکیله، دې ته یو نیکي سم سبق ورکړ. ودلدل وا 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 وا، چې څنګه یې ادې هغسې یې پایڅې، دې ته وایي د ښځې میکر. ودلدل څنګه یې کش کړل؟ یو در مخه بل په پسې، په یوه خبره ځان پوه که. یوازې د ښځې میکر هغه څلور سره بې هغه په کور کې ښځه نه لري، ځکه طاقتور دی. بس د انګاره وه کور ته که یوه ښځه ولاړه ښه، نو د دې کار ورکولی سي. څلور سره به پر څلورو لارو سي. چې شاتی نو زار بې معنا پوه نه سوې، یوازې یوه انجلۍ د دې کور ورخرابولی سي. بیا نه وګوره چې مکتبته بندې که دا بې معنا خبرې دي. د ساره سي ګډې ګډې ګډې، دلته زما د لور واده نه ګرده سوی دي ژاړي، او دی د هغه شهزادګانو د خپلوۍ خبرې کوي. وام نو چې د انجلۍ خپلوۍ ماته سوې ده، نو څه پکه یې وژنې؟ هغه وایي زه بالا پوهنتون ته نه ځمه. خو به اوس د هغسې وایي چې پوهنتون ته نه ځمه. که دا در پایه داسې وه، نو غم بیا نور هم ډېر سي چې پوهنتون ته یې بېرته ولېږي. د نن تازه خبر، واورې تازه خبر، و مجبه خبر دی. موت یوسی، موت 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 یوسی. څنګه دی کار؟ بېخي نه مې دی بېخي. زما پاته پیسې دې څه کړې یاره؟ کوم پیسې یار؟ دا دې بېخي بده ده، چې کله هم پیسې درکړم پاته پیسې نه راکوې. یار ما ستاسې وخت پیسې اخیستې وې؟ تا نو کله راکړې چې پاته درکړم؟ اوس مې طبیعت مه راخرابوه، زه په کار اخته یم. و موته ورځپاڼه دغه ده وایخي وې ګوري. واپس آئے گاؤں سے گجریا ملے نہ اسے اس کے سنوریا، لائے نہیں لالی چنریا ملے گا اسے سنوریا. دیکھو ذرا دیکھو کیا ہے لڑکی، پوچھو ذرا پوچھو کیوں ہے بھڑکی. ارے دیکھو ذرا دیکھو کیا ہے لڑکی، دیکھو ذرا دیکھو کیا ہے لڑکی، پوچھو ذرا پوچھو کیوں ہے بھڑکی. دیکھو ذرا دیکھو کیا ہے لڑکی، کتنا اکڑتی ہے کیوں سب سے لڑتی ہے، لگتی ہے کوئی بلا. اس کی نگاہیں عاشقانہ، دل پہ میرے بجلی گرے جب لہرا کے چلتی ہے. کالج میں سب کو ترسائے، یہ نہ کسی کے ہاتھ آئے، یہ ہے کوئی جوالا مکھی، غصے میں آگ اگلتی ہے. رنگ گورا گورا انگ مستانہ، رم پم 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 رم پ
کے خیالوں کو سجائے کوئی شہزادہ ڈھونڈ لائے غم کی ہے یہ ماری ہوئی یہاں اس کو بنا دے کوئی دلہن جانے رہی ہے جانے کیوں اکیلی اسے سمجھا کوئی تو بتا یہ ہے جوش میں تاسو در مخه مو ایلی و چې زه په هغه پوهنتون کې درس نه وایم تاسو بیا هم زه هغه دوژخ ته په زور ورولېږلم هغه په ټوله پوهنتون کې څرنګ زرده کړلم ما خپل کور عزت قدر هر څه د لاسه ورکړل اوس خو به تاسو خوشحاله یاست چا ته رنګ زرده کړلې وادي نه اورېدل ستا ماما تا ته څه وایې بل نو څوک کېدای سي هغه هلک دنګرچن زوی جی هر څه یې په ورځپاڼې کې چاپ کړي وه او په ټوله پوهنتون یې ویشلي وه تاسو پوهېږئ زما په باره کې څونه بدبد لیکلې وه مشر والا ویره درځئ زما سره هرې څنګه ډېوا خپلې خپلې تورې راواخلي او د بازار څخه هم لس شل کسان درسره روان کړي وده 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 هغه ته به داسې سبق ورکړم چې بیا په ژوند راشه قدم نه کې پورته وایم چېرې په ورا روان شوست تاسو څه فکر کوئ جیب هلته ولاړ دی ډول به وایي ستاسو په انتظار کې وایم یې مستله تېر وارې مو څو نفر ولوستلي وه د اوبو پر سر مو جنګ و نتیجه یې څه شوه څلور کاسه مړه شوه اووه کاسه ګډو شل شوه څلور کاسه په یوه سترګه شوه او پنځه کسان په دواړو سترګو ړاند شو تر ننه راباندې تاوان دي هغه خلک ناځوانه وکیله خوری یې زموږ پر سر خان او صفات د هغه کورنۍ دکه هغه وخت په مځکه او پر اوبو باندې جنګ شوی و خو نن زموږ د کور د عزت خبره ده د انجلۍ په عزت د لوبې کولو انجام خو به دې وویني ما روز خبره درجه تېره ده اوس به موږ د دې سرونه ساب شو ته را وړو درځئ وراره ودرېږئ زه نه غواړم چې تاسو هېڅ هم وکړئ وامو نه اورېدې تاسې ځئ دننه وي دونده ناسته هېڅ اړتیا نشته انا مور ته ساده خطر بیرته پوهنتون ته ولاړم خو چې بیرته زما واری سو هیڅوک مې نه سو پکې سکیم د مینې ټولې خبرې ولاړې څنګه د مینې خبرې ولاړې خبرې خو به اوس شروع کېږي نازولې د انا دماغ به دې کمزورې سوی یې خو واده یې نه ده هېره کړې نو پلارجان ماماګان دې ولې را وګرځول جنګېدلې به وایي پر خپل عزت خو یا چې زامن دې سوړ باد ونه وایي زما پروا خو نو نه لرې زه نو ستا څه یم چې زړه راباندې وسوځې وام ته اوس لیونۍ سوې یې په کلو کلو چې د انا د زړه دغه کتاب ویلی دی اصلي وار هغه دی چې غږ نسي پورته ګوره هغه زه ستا پلار او ماماګان بې عزته کړې یا تې بې عزته کړې نو بیا که ساعت یم په تا اړه لري خو د ابرو په چوکاټ کې په رنګ څنګه دی ښایسته دی څوک هغه دنګارا زوی نه یم خبره ما سم نه دی لیدلی نو اوس مجبوره چې خامخا یې ووینې ډېره هڅه به کوې چې ځان شور خپل کې داسې وګڼه په مټ کې به پناه ورکوې او پر خپل لاس به یې مخته کوې یعنې زه د هغه سره مینه وکړم مینه که دې مینه ورسره وکړه اول به ستا جنازه د دې کوره وځي تلل او رانیول فرق سره لري ته به یوازې تلې سر تر نوکه بیا د مینې په خبرو کې ښکلوي حلال کې تر دې ځایه چې هغه ستا په مینه کې لیونۍ سي د انګارا او د هغه د کورنۍ سره یاغیتوب شروع کړي بیا که تور ته وایه چې د انګارا سر مې په کار دی نو هم به درته حاضر کړي بیا څه مینه څه زړه کیسه ختمه ټول عمر به سر د دیوالو سره وایي دې ته وایه بدل نو هغه وخت به زما زړګی سم په یخ سي وپوهېدلې او زما به وره اوه چا ته وایم د جی خونه کمه یوه ده لوړه ده شپږم نمبر خونه ده زه راغواړم
یا زخبل ور سره وینم. هی سس جاي جسا ولا سوام جاي ولا سوام او وسره ني جوړ کړي دي و ما انجلي را روانه ده ولا س کم انجلي اغه لیونی انجلی چیشی و څه څنګه رااله و مزه څه خبرم چې دلته څنګه رااله پتلن پتلن میسوسو دغه دی ته پر پلنګ یا پتلن جلان جدي جرسا ا انجلی ته باندې وبس جرسا جرسا اسس زده جسر یې پلاوینم د جسر څنګه د جسر زده د سر په یوازې والی کې وینم یا یا ارڅ چې وای د در ما خبره تا و دا زما اوسا شخصي کیسه ده شبه دای چې یوازې خبره سره وکړو د موزي دی و ملکی لکی اوس د نن اجازه راکوي یا یا ایڅه چانسته ارڅ چې وای د لیرته و خو زما دلته نه ده خوښه ای جدي ته چشکه لکی فکر خو وکړه دلته ټول الخوان وسېږم چې هر سره ته وای د باندې راته و دغه سیمه اوسېدو ته نه یم راغلی خو چې کومې خبرې ته راغلی یم هغه به کوم او ځم به و ما ستا سره کوم بد کړي دي چې ته زما سره داسې چلند کوې زموږ په کورنۍ کې چې کومه دښمني ده آیا ته د هغه بدل زما سه اخلې ستا د پلار په خاطر زما واده ونسو اوس ته زما درسونه مه راخرابوه هیله کوم زه تا ته خواست کوم پریشانه کوه ما نورمه خیر دي چې دښمنه دي یم خو چې انجلۍ تا ته راغلې ژاړې مرسته غواړې او که ته بیا هم هغه ځوروې نو د نارینه دپاره د شرم ځای دی زه دا منمه چې ته په خپله کورنۍ کې هغه یو نر یم چې ما به نه ناامیده کوې درځوم درځه درځوم دا جسته ونه کړه زه باید داسې نه وای ویلي دا څه منطقه وکړه څه د زه د خبرې معنا دا وه چې ستاسو په کورنۍ کې یوازې ته نارینه دا نور ستاسو ټوله ورونه سراسر بینګ ینګ ټین ټوله نامردان په دغه خاطر دوی ودونه نه دي کړي دا یې څه مال وویل وایي خو تا ته یې مخامخ وویله او ما هیڅ نه ورته وویل یا دغسې وویل و دغسې وویل وام و دغسې وویل و زه بیا مروشایم انجلی تا اوس تا څه وویل چې زه په خپله کورنۍ کې یوازنی نر یم بد مې وویل ولې ته نر نه یې یا مطلب یمه ویل نو زما هغه نور ورونه ښځه دي ښه دا دې زه اوس خبر شوم رښتیا دغسې کیسه ده جی ګوره ډېره بېداري به نه کوې دا ګرچنده زامنو سره به ځان نه اچوې پوه شوې ډېره به ګرانه درته تمامه سي ټول زمریان دي زمریان په اصل کې چغالان چغالان وده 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 جی ته د خپلو ورونو په اړه څنګه خبرې کوې کله وا زمریان دي هله کوم جی دا اوس کورنۍ ده که باغي واش په ژوند مې څوک نه دي لیدلي زه یې ورکسې ته ځان ته څه وایه دا ان پراشته زرګۍ وم ته داسې مراده چې پر لس متره لرې اخیستل کېږي زه به تاته داسې سبق درکړم داسې به دې پر لار کړم او هغه هر څه به وکړم کوم څه زما په زړه کې دي زه ستاسو نفرت کوم نفرت خلاص شوې ستا خبرې اوه یا زه به و خلاص شوې زما ده وای معلومه خبره ده څومره چې ته زما سره نفرت کوې هغومره به زه ستا سره مینه کوم ته د مار غوندې چیچل کوه او زه به د مارګیر غوندې ستا په غوښتنه یم څه و جیز ما خوښ دی سلی می غواړي ځا ور دی وخت سازره دا شپه هیڅ کله ونه سي هیڅ کله وې تا زما زه پښتنه وکړه بیا دې نفرت شروع کړې نو زما په مینه کې بیا څه ستونزه زما خوښ ده خپل مینه د خپل ځان سره وساته لاړه سبا لاړه کېدې سره دا غس خو کوم ما کله درته وویل چې ته باید زما سره مینه وکې ته خو یې وایې راته وایې بیا یې ګوره ارتیا یې نسته جیز ما خوښ دی خوښ دی خوښ دی او سل په سل کې مې خوښ دی او د خوښې پر نامه رام شام سلمان عمران بیمان هیڅوک قبضه نه لري آیا عشق ستا پلار اختیار کړی وو ستا سره مینه کوم زما لاله یې دا څه خپل سره زه کار نه کېږي دا پوهنتون دی که ګنج دی چې تاسو کورنۍ دښمنۍ پکښې د سره کوئ که تاسو دلته درس وایاست
نو سم بیا وایست که نه نو ووزه د دې پوهنتون نه صاحبي خو ما درته وویل په دې کې د جای هېڅ غلطي نشته ټوله غلطي زما ده بس نور ویلو ته اړتیا نشته ما ته څو ځله بېله سزا پرېښې یې خو نن ستا وروستۍ مقعه ده هغه هم ته وژغورل سولې د دې نجلۍ په خاطر اوس ته پاتېدلی سې انجلی دا تا څه نشه موقعه دې په لاس کې وچې د پوهنتون نه وباسې یا اوس نه اوس چې لادلی دا ته څنګه خبرې کوې اوس اوما مش کول څه ګټه لري تاسې مازې ګوري چې انجلی بیا د ده سره څه څه کوي دا څه کوي یوان زما کلی بیر سره وړه مگه من بهت گفتم از درخت بپر پایین بابا من نپریدم پایین شاخه درخت شکست افتادم حالا برو خدا رو شکر من افتادم و الا تو گیر میافتادی حالا این از دستت درد نکنه عصبت میذاشم حسابت برسن تو لایق رفاقت نیستی یه بی‌معرفتی یواشتر رفیق چته ولی من میگم تو رفیقمی آب به چه دلیل چون تو بودی گفتی عاشق بشم خب منم عاشق شدم دیگه خب دیگه حالا که تو ما رو تو درد سر انداختی وظیفه خودم هست که یه فکری به حال ما دوتا بکنی آخه این رسم کدوم مملکته اول برو دم پدرتو ببین ورود خانما به خونتو ممنوعه گربه و سگ میتونن وارد بشن ولی یه زن نمیتونه وارد بشه اصلا میگم برو یه تناب بردار خودت دار بزن چون از دیگه کردن با همچین پدری خیلی بهتره بابای منو ببین سه روز بعد از به دنیا اومدن من عمرشو داد به تو اون وقت بابای تو اصلا نمیخواد مرخص بشه تو دستی چت بوده به این دنیا و هر روز دردسر درست میکنه گوش کن اگه تو میخوای با دختر عروسی کنی یه را بیشتر مگه من بهت گفتم از درخت بپر پایین بابا من نپریدم پایین شاخه درخت شکست افتادم حالا برو خدا رو شکر من افتادم و الا تو گیر میافتادی حالا این از دستت درد نکنه عصبت میذاشم حسابت برسن تو لایق رفاقت نیستی یه بی‌معرفتی یواشتر رفیق چته ولی من میگم تو رفیقمی آب به چه دلیل چون تو بودی گفتی عاشق بشم خب منم عاشق شدم دیگه خب دیگه حالا که تو ما رو تو درد سر انداختی وظیفه خودم هست که یه فکری به حال ما دوتا بکنی آخه این رسم کدوم مملکته اول برو دم پدرتو ببین ورود خانما به خونتو ممنوعه گربه و سگ میتونن وارد بشن ولی یه زن نمیتونه وارد بشه اصلا میگم برو یه تناب بردار خودت دار بزن چون از دیگه کردن با همچین پدری خیلی بهتره بابای منو ببین سه روز بعد از به دنیا اومدن من عمرشو داد به تو اون وقت بابای تو اصلا نمیخواد مرخص بشه تو دستی چت بوده به این دنیا و هر روز دردسر درست میکنه گوش کن اگه تو میخوای با دختر عروسی کنی یه را بیشتر مگه من بهت گفتم از درخت بپر پایین بابا من نپریدم پایین شاخه درخت شکست افتادم حالا برو خدا رو شکر من افتادم و الا تو گیر میافتادی حالا این از دستت درد نکنه عصبت میذاشم حسابت برسن تو لایق رفاقت نیستی یه بی‌معرفتی یواشتر رفیق چته ولی من میگم تو رفیقمی آب به چه دلیل چون تو بودی گفتی عاشق بشم خب منم عاشق شدم دیگه خب دیگه حالا که تو ما رو تو درد سر انداختی وظیفه خودم هست که یه فکری به حال ما دوتا بکنی آخه این رسم کدوم مملکته اول برو دم پدرتو ببین ورود خانما به خونتو ممنوعه گربه و سگ میتونن وارد بشن ولی یه زن نمیتونه وارد بشه اصلا میگم برو یه تناب بردار خودت دار بزن چون از دیگه کردن با همچین پدری خیلی بهتره بابای منو ببین سه روز بعد از به دنیا اومدن من عمرشو داد به تو اون وقت بابای تو اصلا نمیخواد مرخص بشه تو دستی چت بوده به این دنیا و هر روز دردسر درست میکنه گوش کن اگه تو میخوای با دختر عروسی کنی یه را بیشتر مگه من بهت گفتم از درخت بپر پایین بابا من نپریدم پایین شاخه درخت شکست افتادم حالا برو خدا رو شکر من افتادم و الا تو گیر میافتادی حالا این از دستت درد نکنه عصبت میذاشم حسابت برسن تو لایق رفاقت نیستی یه بی‌معرفتی یواشتر رفیق چته ولی من میگم تو رفیقمی آب به چه دلیل چون تو بودی گفتی عاشق بشم خب منم عاشق شدم دیگه خب دیگه حالا که تو ما رو تو درد سر انداختی وظیفه خودم هست که یه فکری به حال ما دوتا بکنی آخه این رسم کدوم مملکته
اول برو دم پدرتو ببین. ورود خانما به خونتو ممنوعه. گربه و سگ میتونن وارد بشن ولی یه زن نمیتونه وارد بشه. اصلا میگم برو یه تناب بردار خودت دار بزن، چون از دیگه کردن با همچی پدری خیلی بهتره. بابای منو ببین، سه روز بعد از به دنیا اومدن من عمرشو داد به تو. اون وقت بابای تو اصلا نمیخواد مرخص بشه. پمره بابا که بس خون به خوبو کم نفرشده ومداته چکه؟ زمده دی پونتون سخه بس بلانو رسم پاته دلی آقا انجلیل یوانی سمیه ده تنه خبریاره پا مست سکانیه که که پا کور که سوک را خبر سوله ده جوان سکه ولاکز نیوکم استکه ومیار تا دشپوش ده خطر پستین ورتا چه؟ آه؟ خونمیسه او آقا انجلیل پونتونو بسه نمی بسه پریشده ستا سر مینه کوم مینه کوم مینه کوم ده دا سی انجلیل سر سرده چه وکی؟ نو چه جی؟ خود تو مرتو باید ستا سر مینه لرم چه؟ چشی؟ زه؟ فردمخ بادی وامن ازوانه فهم جی دنگرچن کورنی ده انجلیل سر مینه خودسه اغیر تا کسل لانه خوشی او که دی مینی مینی خبری اینو دنگرچن زمان باید ده سر فبل کورنی که پیداسی و یار ده خو بخی دیر وقت واری تو مرتو ده سبک مونی راکی چی مینه ارسره وکه چادر تول چی مینه ارسره وکه میکه و گر سره ام ارسره ربیه تمثیل یوازی ده مینی تمثیل چه؟ ومستانه ده خوش چه دان پرادی سرگی ساس کورنی تکشتی سی چنگه او وای وام آقا انجلی تا تا خپل ځان په لاس در کړی دی وام دونشم وکه ته څنګه د لاس ورکه زه خو وایمه چې د خپل مینې په تور کې داسې شکیل که داسې شکیل که داسې شکیل که چې بس هغه شکیل پسې پاتې سي او بیا به هغه بوډۍ او د هغه ټوله کورنۍ ستا د پلار مخ ته راځي او بغارې به وایي اوس بوژ لور راوزغوري اوس بوژ پات راغونځي کوي فکر وکه ستا به په کور کې څونه عزت ډېر سي آ فکر وکه فکر وکه او وام فکر مه کوه د هغه چې وختې کې وڅکه وو وو فکر وکه ستا او ستا د پلار بدل به واخیستل سي په یوه چیر دوه نشانه او خو د بدن رستان اوس له شخشخ ودرېدل کومه ستونزه خو به نه رامنځته کېږي یا یا دا بېرته ژر سمېږي دا نه در شیم یاره په داسې کولو سره خو غلمغال جوړېدلی سي غلمغال خو باید جوړ سي چې غلمغال جوړ سي د هغه ځای خو یې خوند دی څو ساغه سورته وای چې ما در شوولې وای خو تا ول څنګه ورته وای ما ساده پاره دا ګول راوړې ګوره چې ستا به خوښه یا یاره داسې نه ګوره زه در شایم ته داسې وکه ګلاب ورکه اسانه دی ډېر اسانه اسانه ده یاره ډېره ګرانه ته ورسه چې ورکه ورسه دنګرچن زوی زه یمه خو ته بدل ځینې اخې ژر ور سورته وای ورسه ځه وای دا بخښنه غواړم انجلی د کې لپاره دی خاطر تللی سه ته اوس څه سره ځم شه څه پرون ما ته ټوله ورځ خوب نه راتلی ټوله ورځ هو یا زما مطلب دی ټوله شپه بخښنه غواړم زه هم ټوله شپه نه یم ویده څه خبر یم زما په خاطر یا اغه خونی ته مډیر او ماشی راغلی وې نو په دې خاطر دا چې ستا په دې کامه مرکې کم جرات یا وې دا غزه د کار ایستلې يم خیر خدای یا هیڅ شي نه انجلی که ته باور کوې که نه کوې خو زه یې رشته خه مخادر ته وایم دونه ښایسته انجلی ته نه ماته نه دي ویل چې زه ستاسره مینه کوم داسې اول ورپېښه سوې ده او دې کار فرشته سره زما د زړه تار اشرنګولی دی نو ما ویل زما خپل مینه اظهار کمه انجلی ته پر ما ډېره ګرانه زه ستا سره مینه لرم نو بلا زما ستا مینه شروع وم ګوره په دنیا اساني سره ته داسې نسې ویلی زه خو هم باید مطمئنه سم چې ته رښتیا وایې که یا باید وازمویل سي که داسې ده نو ته په خپلې مړې مور قسم وکړه که هر وخت ما تاته درغ کړه نو ته به خپله ټوله کورنۍ پرېږدې او ما ته به راځې هېڅ ژر نه ده ښه فکر پر وکړه بیا راته ووایه ښه زه بلا ولاړه سم ګل دې دادی بیخي بده بلا ده دا خو وم خو څه پېښه شوه زه ډېر بد راښکېل کړم مطلب یې هغې څه وویل ویل یې نه دې دوې کړم
اخوای چې زما سره ژمنه وکړه چې کله دې مره وبولم ته به ټوله کورنۍ پرېږدې ما ته به ځان رسې او زما په مړه مړه مور به قسمه مور سره کوم لیونیښه سو دا خو بیخي ښه سو نو په دې کې مشکل څه دی ګوره ستا مور خو مړه سوې ده دوه مور خو بیا نه مړه کېږي دا نو بیا چیرې په موږ خبره ده چې موږ څه کوو زه درته وایم دا د هغې چم دی تم به زور سره شروع که په چم کې چم ورسره وکړه هغې ته ووایه چې د خپلې مړې مور په سر قسم وکړه ومبیا نه مندي نو څه شي دپاره دي د دغه دپاره دي چې مړې سي خلک قسم پر واخلي او که هغې وکړي نو نو څه دي ته م وکړه زه دا ورمې مړه وکړه بیا در چیرېږم نه او یاره ته وه دا ستره محکمه ده د دې دمخه چې دا تا وغواړي ته دا را وغواړه کور مور به ټوله ځینې پاته سي او د هغې ټوله کورنۍ به ستاسې مخ ته ماته ومني وایه څه پکې وایه خوښه مې ده در خبرې مه ورځه بخښنه غواړم انجلی یوه دقیقه هیله کوم اوی دومره ژر دې پرېکړه وکړه که نور وخت غواړې دې کولی یا یا ما فکر هم پر وکړې او پرېکړه مې هم وکړه ته زما سره یو ژمنه کوې د خپلې کورنۍ قسم به کوې دا څه خبره ده زه همدا اوس ژمنه درسره کوم زه به خپله کورنۍ قسم کوم چې کله مې هم ته راوبولې زه به ټوله پرېږدم او تاته به ځانه ورسوم اوس نو ته ژمنه وکړه شیر دلاس ونیسا हौले हौले दिल को चुराया तुमने दिल को तो पता भी ना चला चोरी चोरी चुपके चुपके जादू जगाया तुमने दिल को तो पता भी ना चला कभी हाँ कभी ना हम करते रहे छुपके आहे भी भरते रहे देखते देखते ये क्या हो गया रफ्तार रफ्तार हौले हौले दिल को चुराया तुमने दिल को तो पता भी ना चला खुशबू है तू ही मेरी जान
ماما زموږ ترمنځ داسې هیڅ خبره نشته، څنګه چې ته فکر کوې ته به غلط فکر کوې. ته دننه درځه، زه به هر څه درته ووایم. کښېږده، بیا به خبرې سره کوو. هغه اصلا خبره داسې ده چې یوارې دا دننه ورسوم، بیا به خبرې سره کوو. ته څه اراده لرې؟ زه په خپلو ارادو پکې را نه شریکوم. یوارې واوره، که چیرې ته په زړه کې سم یې نو زه ستا ملګرتیا کوم. چې هر څوک دې مخ ته ودرېږي اول به زه د هغه لاس پرې کوم. خو که ستا نیت دا دی چې خاندانی دښمني درسره کړې نو ستا پر سینه باندې به اول وار هم زه کوم. اوس زما دغه نیت دی که هل لرې نو یو چم ناځوانه ایستکه زردو میلاکه تاسو لکه ټپسان ورته ولاړ یاست، ورته کشه کوي. هیڅ څوک هم وبایي څه نه را ولېږي. دا د امپرا اوانګر چندر ما بایز کیسه ده چې په موږ زموږ کې هر یو مړ شو نو د مړي پورته کول دپاره یې را ساما ما وجهه لکه لیونی سپیان سره ملی دی جره زکنه په غو دوکی بخمخه یو مرسی جی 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 تو چنجی دیده بابر دستر کتریو دشمن سکه والا کن سوگی خیلی تلا ما اتا مرکه ما دا و جلد پانه دیوار سپر پانه جونده ای که رسیده ایوام دشمن سکه والا کن سوگی ماما پیش ده ماما پیش ده چا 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 بجر واسطه با کورتا انگار چون بجی نتیجه و بینی خدای چې ما د لاسو په څیر چې دغه لاسوبو یې ځوانه پرې مېږدی ژوندی مې پرې شوی پرېږده چې کورنۍ یې خوشحاله شي. هلته دې علاقه ما نه درته وویل چې زموږ ترمنځ هېڅ داسې خبره نشته، بیا د جنګ څه ضرورت و؟ هلته چې ما ولیدل هغه څه کیسه وه په سترګو خوړنده یم. څه کیسه وه هغه؟ ووایه وم نو څه کیسه وه هغه؟ هغه د انا په خوله سره زه څه په دې خاطر چې د انګاره زامن بې اتفاقه کې ماما زه خو کاغذ باد یمه، د منجې اصلي سر خو د انا په لاس کې دی. ما خدایه هغه سپین سره لیونۍ ده هغه، او ته د هغې پر خبره روانه ه؟ او ته څه ګڼې چې د انګار زوی څه شه دی؟ که هغه دونه نه کې هم ته شکمن شو نو هغه به تا هم مړه کړي او هغه هم تاسې دواړې به ژوندي شخ کې پمځکه. هغه بډۍ په طاقت ښه خبره ده. ته خبره یې چې حقیقت څه دی؟ که ستا په تقدیر کې لږم توپیر راغلی وای نو ته به زموږ په کور کې نه د انګاره په کور کې پیدا سوی وای. ستا مور د انګارچن د مشر زوی بلام سره مینه کوله، د هغه سره د واده کولو دپاره هغه خپل کور هم پرېښوی، خو ستا انا دې ته پرې نه شول. هغې د نکاح څخه ستا مور په زوره ولاړ کړه او د هغې واده ستا د پلار سره په زور وروکړي او ستا نیکه او وخت واده د برلام د مور پراوه د انګارچن د مېرمنې او هغه مړه سوه او په دې بدل کې هغه زموږ پلار پر سرې عام سړک را مړ کړي او دا ټوله ستا د انا د ضد نتیجه وه. ته وایه چې څه وسي ه؟ چې هغه کوچ ته خوندې بیا ستا دپاره شروع سي. اوس زه د یوې خوا نه یم، خو ته په کور کې په دې خبره څوک مه خبروه، ټوله به خبر سي. او ټوله ته چې ووایم څه به وکړي؟
په ټوله به یې د مځکې سره سمه کې یا به درسونه در باندې بند کې کور به دې کښېنئ خو که دا نورو په کور کې څوک خبر سول پوهېږئ څه به وسي کوچتخون به منځ ته راسي یو بل به سره مړه کي دا فکر وکته د ځانه سره درلی در وینسا څوک چې زما پر روره لاس پورته کوي امر دوالی وو ما ورور جه کم اته چې څنګه نو کړی ستدرې سره ورو په خبر سوي دي ته ورسره لاندې درو سره کسبې شروع کړه ده نو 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 ته ځانان فراتل بولیا و استاد رورون نه جابد ماشان کدی هر څونه فمزه کې به ژوندۍ شخ کی د سلام سره راغلی دی ما ولیدله په دوغونه چاړه به جلال کی کچا کچا تو سوا تاو سو خو نه ولې دی دلته ولې ما صاحب خراب سي چورته وایله می ور صورت وې چې دی دلته نسته بس چپ چل یو نه سوا که زلان جوړ له ما به سره چیر کی ستاله ونی ورونه دي چې په کاری هغه کني هر څوک چې په لاس ور لغه به سره چیر کی زغت ترسم د جزای ترسم د جزای اتاسم ترسم د جزای ول زنه نو وژغوري وست چاز ما ورو راوالی ما لا کو نن په مراتو به چاو والی چیر نن کړی دي چاو والی ما ورو روا کني نو چاو والی اثر به څه ته اثر به دې څه کوي وینس چې در سره لاندې وینس چې در سره لاندې ودرېژم دا دروازه چا خلاص کړو ودرېژم چیرې ځلې څوسمې چېلې پښمې یو خدای نن سبا د فونټون اړقانم لکه د فلمو اتلان نو ولې به خګران دي چیرې وای وروره الله دا غوډې ده وینځه ولې رازله ولې جوالې زما ورور مانه دی والی تا دونه جرأت وکي چې ما ورور وې ورور لاس پورته کړه زموږ پر ورور لاس پورته کړه مانه دی والی تا نه دی والی تا نه دی والی دای په سمه نه وای ته لغت نه لای کی دی ته چا وای دی وای هغه نه کی کوم یو دی دا غرسل نوم را وشه کما درو وشه نو تاسو بیا ته قیامت جوړ کی ته ما ځ نوم را وشه نوم را وشه ویرو ورکه زما خبر ته خوښ وینځه آلته مو ورځه هله کوم ورکه سی وګرځي هغه رزل په دلی ځای سامه دا ورسی خدا غدر مخه ما وژنی که تاسو باز ویرو ته لاس لا ور وینو خلک به څه وایي چې دا یو ورور به دنه شتو ته شل شر روان دي زما عزت به د خاور سر خاور سي تر دې نو دا شته چې تاسو زلې ما مړ کړی سامه دا که بیا څه درته ویل نو سر ور پریکه او کلمه باید په مرغانو وخوري زکه چې ټوله خبر سي چې په موږ کې څوک بنګړي نه پلاسي که د مابس ته تک ضرورت سي نو هم لاړ سه مابس ته یوازې نارینه ځي خو چې پرې نه ږدي تا یو څه ویله دا پښتنه خو بد نه کوله چې ما سره ما سره جنگ ولي وکي ما دا غلطي څخه نه دی سوی هغه ویاله د دې سره به مینه نه کوي د دې سره به نه وینې نو هغه څوک دی چې داسې باته وایي که ټوله دنیا هم پرې یوه خواسي ستا د مینې سه لاس وزنخلم جی ګوره څنګه چې ته فکر کوې هغه سې هېڅ هم نشته زه ستا سره مینه نه کوم په دونې ورځې رئیس ته چې څه مې ویل هغه ټول درواغ وو زما مینه زما خبرې یوه لویه تېرېستنه وه دا بازي ما د خپلې انا په خوله شروع کړه خو بیا خبره شوم چې هغه په دې کې خپله کورنۍ دښمني ترسره کوي هلته ما دا احساس وکړئ چې د دې پایله څومره بده کېدلی سي نو ما فکر وکړئ چې د درواغو کیسه ختمه کړم
هیله کوم جای ما ته بخښه وکړه او ما هیره کړه. What? و میره وم خو به دیگه وقت چی وقت را پیاد سه یا وقت خبر تنگ پا غوش که ونیسه زست آسخ نفرت که ومه تونی چی تا پیکر که یغونی زر چنده نفرت زر چنده دخدای دخدای پامان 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 ایک و یار من هیچ کال ولا عرسه علی ما بغدا کا ولیدی سکی صدا پر ما دی خوب نه آرام کړه خپل دی خرار راته جوړ شو زه وګم چې دا خوب خراب سو ما ساز ما خسته ده زه به پر قرار کوم ریس ده یار دا د کسو خسته لاس راته پیش سوله زه خصم دم پر خپل لار روان وم تاسو ما په ځل کې د مینی ور ولټوي چې ور دی ولټوي نو وس خرار راته کې مون خو تا خپل ورته ویلی و چې مینه نه در سره کوم نو بس کتاب بند کیسه ختم تل تک را کاش کا بيدسه لو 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 درته وانت تا پش کې دلی ځخ یاره مینه خو څه کرای دار نه دی چې خبر ورکه او کور خالی کې په تکلیف یې خوب نه راځي ته وده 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 یعنی چې سترګې پټې کې نو انجلۍ وینې او چې سترګې لڅ کې نو ورکه سي اوه وا زه خبرې هم په داسې نه جوړې دا ډېره خطرناکه نه جوړې ده تا خو کار وسو تو خو آه چیچگه یاره وام تو ولی چگی وای خودا چگی کرده مام چگی کرده لی خودا ولی چگی وای زیجو بیرا ولم زه په دې فکر کوم مالکز ما ورونه خبر شو چې زه مهین سوی یم نو څه به پېښ شي په دغه حال کې تا لاس راوړی وم چې مینه کوې نو بیا بېرېږې ولې سم نه مې هغې توپ ته ملا وتړه زه خو درته وایم یو ځای بوزه واده ورسره وکړه یوم چپ سه هر څه چې دې وویله داسې پرېکړې ژر نه کېږي بېخي ډېرې خبرې سته ډېر فکر باید پر وسې ته یو کار وکړه ټوله شپه ولاړ وسه فکر کوه او زه به پرېوځم فکر به کوم پوه شوې خو زما په فکر کې روانه خېژي ته دا وخت ته لیلیه ته څنګه راداخل شوې ما ډېر کوشش وکړی چې ستاسو څخه نفرت وکړم رښتیا وایم خو ناکامه سولم تا کوشش وکړی د څه زما څخه د نفرت کول زه پوهېږم تا به کوشش کړی یو خو ته به هم ناکامه سوې زړه ته مې نه لیږي چې ما او تا به یو د بل څخه نفرت وکولی سو ښه به دا وي چې موږ رښتیا ته غاړه کښېږدو
زه پوهېږم چې ته زما سره مینه کوې، خو زه وایم چې سم په خوله اقرار وکړې. خامخا دا نه چې نن اوس زه سبا راځم. चोरी चोरी चुपके चुपके जादू जगाया तुमने, दिल को तो पता भी न चला। न दागौर से बेच पेशवा इस तरह के न सुमालम था भी मालूमात नहीं कर अगले दादा जी लिखा शनासर देवगढ़ी दफर ले ले सब लाडले चेरे نن د هغو کورنۍ راغلې وه، د ځانه سره یې بوتله. ته ګوره جې انجلۍ په کسه د دې ځایه ولاړه، په دې خاطر چې ستا سره ونه ویني. هغې کورنۍ ته وویل چې ما بوزئ، هغو هم بوتله چې دننه وروسته زما سره د لیدلو هڅه مه کوه. چې داسې وو نو ماته به مخامخ ویلي وای، زه ښامار وم، ما به خوړلې وای. اوس خو چې په اره کامې ورسره وینم به، اوس که انفرا ته د تګ ضرورت څه نو هم به ځم. انفرا ته؟ هو انفرا ته. دې ته ډېر څه کوې، ته ورسه وجنګېږه خپل د مینې دپاره. ته م راځه. ستا مغزه خراب شوي ځي؟ ته د غلبوز چرګینې ته ور واچوې، زه نه زه سره ځم. وایم ته راځه راسره. जी दा छी जी श्रेष्ठ श्रेष्ठ दोनों देर श्रेष्ठ जैसा कहे तेरा समय कहाँ बज नहीं आखे ओ पर समय की ना श्रेष्ठ से पकी कभी बल प्रश्न हो कदागा श्रेष्ठ पर मख दूँगा मुझे سما خال تول الورد تماشا دي نرا واخ گور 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 ها کما ستون زوه مش بلا کرتو مش بلا تز ددی اوه ولت تا کو نید خبره کما ساده مړین ما رسم خو نو په واړه لدی وخیز ونس نیولې مده زنا ونس چپ سوام اوم ته چیر ولاړی پر جنا باندې اوم ته پر جنا نن ما پر لاس ولاړی نه مجھے کسی کی پٹائی دیکھنی چاہتی تم لوگ جاؤ نا ہٹ گے کیا ہوں ہاں میں تو مر جاؤں گی دل تم میں شروع ہوا دا پرغه خبر ولاړ دا و دی خبر نه چې موږ په مینه وعده کړی څیک ساده څه وسوه هغه ثانیې ته مې کتل وبیرېدلم وم ثانا خو مسخراچي وه د مسخراچي ثانیې څه وبیرېدې و ثانا خو مسخراچي وه هغه د چپس پر ځای مې ګوته په غاښ کړل اوف پهله ګوته یې په غاښ کړل څه د دغه ځای ځه اول لیک چپس راکه واخله ځوم اوس نو وایي چې زه ستا سره مینه کوم خوله دې بنده کړه که یو چا ولیدلو قیامت به سي لاړ سه ته نه ځم اول وایي چې زه ستا سره مینه کوم اوف نیت درسره کوم درواغ درواغ که داسې وای نو برای شپه دې راته ویل سهار دې اظهار کول فکر وکړئ بیا نو بیا رده دلته دې را وځغستل ګوره ما د سر په سودا ځان درته را ورسوئ تر څو په خپله خوله ورته ونه وایي چې زه ستا سره مینه کوم قدم لا ولا که واخم کیسا بات کرتا ہے یہاں کوئی آئے گا اور ہم کو معلوم نہیں ہم یہاں کا چوکیدار اور یہ ڈاک بنگلہ سرکاری زلان جی پذیر متون کیا چطر سو ترانے سے بخبولی منی زہر ہونے کے زنزم کچھ سمرہ بانی سہر سے واری برزے ہم کو بازار جانے کا
کا سودا لانے کا آنے جانے میں تین گھنٹہ لگتا ہے شام ہو جائے گا بابا جا چلو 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 زاغ زر وتن دزما ام تلیونی سوی یو تیر اغلی یو تیر بمرکیر یا یا سوی بلارسم او سی سوکم زی سوکم سا چیر تیر کم تمیو زای پرسه او که نفس تنگ میلور ببی پیلن چلان دیمار سوی گوار پلیز من ستاو نا سوچو بھار کسی نکلیں گے چوشما چوشما راجہ آگیا میں آپ سے ہی پوچھتے والی تھی کوئی خبر آئی ہو شاید مجھے آمد سوا سوا یا یا حس نا کم مشکل دی؟ حسنا گورم اس میں آپ کا کیا قصور ہے؟ آپ اپنی برج پارٹی اور سہیلیوں میں بزی رہیے آوائی ڈازر مچن چاک لاش پیشی دی اے ویمیو چوکشتا بلے مورکی ادر واجا وطر کول پر واچا و او شپیانم دی شریل لکا سامد او اسی بادا کرد باہر سے کوئی اندر نہ آ سکے اندر سے کوئی باہر نہ جا سکے سوچو کبھی ایسا ہو تو کیا ہو ایسا ہو تو کیا سوچو کبھی ایسا ہم تم کم استون زدہ ہچ نستا یا یا اچھے نستا غال مال خونہ دی اے نسپای پر دیا جای والار وجه دونه دیر غابی ای او گوری کورت خوب غال مال نی راوشتی ای شاخوه او گوری تو نسپای کردی اشه لکچه زفان و شاده و چوک پرد دی علی پیزه دی دروازه علی علی دروازه علی ای انتو گوری بینسی رزیل بینسی دستولار نسی ایوه ماته که در دروازی آخوا تو غرزه دنیا نسره سره بجه کم رزیل لب کم آخواز غالی دستا را لاکورش را وشتی ها اوه بغلاب سره غالی بی سر لاکور دی وای چی شکل؟ اون زغال نه چی شکل؟ دلوش غلط نگلی وای دلوش چکل نگلی وای یا یا زدلوش غلط نیم نگلی زل کیم نگلی شما کتاب جلی نگلی وام کتاب چه؟ بر جو ول آورش دنو؟ گوری منش پد نکه ولی پز بوم پدی قدر ز بر جو ول را آورش دم چپ دیو غات غال مال میشه داده چونگوش پر کم استرگی در توایی ماسترگی دکش نیوال داغسی جی زمرد چول کوره نیسترگی داغسی جی دیدر سبلار نیسی پلیس ته پلاس ورکی گوری یه واری انجلی خورا وواری دا غروس تا که پولیس تا که ملی اردو تا ومچپ انجلی سرازمه انجلی سا پیشه دا پلار جانه تا دا غالک پیشه نه لکی دا جشم وو لکی مش پسیم که درس وایی وملی دل من رتا ویل وز من زرتا ول بدل دوی نیجه وی زی پولیس تا پلاسور که ولم ولی ولاکه ولی پلار جانه داسی ولی دیس نه زو لارسا بیداسا لکی زبالا لارسم سامده انجلی منانا خدای پامان لکه پا جوان چه غل نیلی دلی بلای رو بجرام آتو چپ زو لارسا دا دیازا کنی پرو خوبشو بنا سو لار شنمشکی دا انجلی لوری چی ته راووزه زتر توم راووزه او په دینې مچ په بل د مجبور سم چې و مینه وای چیرې فلل په چاپ سټ کې تاله چې نه ما یو نمبر کول سامه درځه چې نن ستا یو نمبر دوه نمبر سره درګاټ انجلی ستا به له اقرار زده د جزای څخه نه ځم زه څه درته وایم ته ولې زما خبره نه اورې تو څه وایې زه د جزای څخه ولاړ شم که یا
اوس به څوک راسي هله کوم لار ته جزایا د چا سره راغلی و دې چا سره بغدا کرغلی استعمال غری چی وای کیا جه هله کوم سامد په دا غزا کې بکښنه وته یا پروانه کی جه وما ش سامد د توایم دلته چه شکایته؟ ها؟ هیچ اینا زام ده ننه جرکوه عاشق بشین ازدواج کنین یا خودتون رو اندازین تو چا به من چه؟ من چرا باید به سهم قابط کتک بکنم و زیر دست ما بیافتم؟ مگه من بهت گفتم از درخت بپر پایین؟ بابا من نپریدم پایین شاخه درخت شکست افتادم حالا برو خدا رو شکر من افتادم و الا تو گیر میافتادی حالا این از دستت درد نکنه است عصبت میذاشتم حسابت برسن تو لایق رفاقت نیستی یه بی‌معرفتی یواشتر رفیق چته ولی من میگم تو رفیقمی آب به چه دلیل چون تو بودی گفتی عاشق بشم خب منم عاشق شدم دیگه خب دیگه حالا که تو ما رو تو دردسر انداختی وظیفه خودم است که یه فکری به حال ما دوتا بکنی آخه این رسم کدوم مملکته اول برو دم پدرتو ببین ورود خانم‌ها به خونه‌تو ممنوعه گربه و سگ میتونن وارد بشن ولی یه زن نمیتونه وارد بشه اصلا میگم برو یه تناب بردار خودت دار بزن چون از دیگه کردن با همچی پدری خیلی بهتره بابای منو ببین سه روز بعد از به دنیا آمدن من عمرشو داد به تو اون وقت بابای تو اصلا نمیخواد مرخص بشه تو دستی چکوته به این دنیا و هر روز دردسر درست میکنه گوره کتاق اینجلی خوله نویوال آرسته خپل د ورونو ته بیاتونه واړوه د هغو زړو نوم د پیزې په شنګه هار خبر که په هغو کې که یو هم د واده د پاره اماده سو او زموږ سره ملګری سو نو کار سم سو واده او هغه هم زما په دې عمر کې تاسو خو به لیونې سوي نه یاست ورورکه څومره چې ستا فکر دی ته د دون عمر نه در تاله د ډېر عمر خلک ودونه کوي رښتیا ښه یا د ده خبر دا مطلب نه و زما عمر خلجه که دیر خو زه واده نسم کولی یو وخت مې نیت و چې ښه په ډولو ډمامو سره واده وکم خو نه سره ورسېدی خو په دې زه هېڅ خوابدی نه یم او نه هم داسې انګیرم چې ما دې کمه تېروتنه کړې خو هر کله چې هم د واده نوم واورم پوهېږي چې سترګو ته مې څه درېږي په کفن کې پېچلی خپل د مور مړی او د پولیس په منځ کې ولچک سوی زموږ پلار جه نو تا وازه ده هر سه ایر کم واده وکم بخشانه غواره باره چه تا پر زخمونو دی مالگه بوده او نه ده واده زر غواری اوه ما خدا سی فکر کهوی چه زمش کورنی بیل واری صفاته نسی بیل کم واری سه؟ تا خو بیخیز مرسه خر دینسار ایوانان جور کرن چه زمش اولادونه نسی پیدا نو دنیا با بیخیز مرس نسر لوا نوینی زی رکسی ده جازه او تا دونه جورت سنگه وکی چه ما تا جوول چه واده وکه زی ملنگ سره ایمه څلوېش کتابه ګورم د ورځې څلوېش واره او هر میاشت به جرنګ پورته زه خاص دې د پاره ځمه چې هلته زه دا خواست کوم چې هېڅ د ښځې په نامه بدبویي دي زما د زړه او د دماغ څخه ونه مشتي او ته وایې چې زه دې د ساړي او د پتلون خواست وکم زه به خپل ضمیر ته څه جواب ورکوم چې دونه ژر وشوهېدلې ژوندی دې نه پرېږدم تا وم دا ته څه کوې وم دروژنم یې یا یا مکو پرېږده هیله کوم ته څوک یې څنګه ګرځې ته څوک یې څنګه ګرځې څوک یې ته د ټینګ انډیوال یم او ټینګ انډیوال رزل پکیره د دې څه د مخه چې زه د کیسه ور خلاصه کړم ووزي د دې څه ووزي د دې څه څخه ورکسي وام ورکسي ځي بجرنګ بلی جای هنومان ګان ګون ساګر جای هغه دې درم پهلوان دي خبرې ورسره کوه چې نږدې ور نه سي که څه ویل ورته د مشه وروسته مې چټۍ اخیستله سر مخلاص او خدای دلته راسي ته دا هغه وایه وه چې موږ هم باید ودونه وکړو شپږ کاله در مخه ما هم ټول وړونو ته د هغه سرنا واله چې وروره در کومه وخته به د پلنګ د دواړو خواو سره را تا کېږي ته خبره چې پلار په جواب کې سره ته وویل
ولې چې ستا ټولو وړونو دا پرېکړه کړې ده چې واده نه کوو، ته نو بیا ولې غواړې چې واده وکړې؟ په هغه ورځ مې پرېکړه وکړه چې ټول عمر به کالي خپله مینځم، واده به نه کوم، او نه بیا په دې کور کې څوک راسه وکړي. یعنې دا چرګې یوه منګۍ نه اچي؟ څه هغه ما د فارم په اړه خبرې کولې. دننه راسه، ته دننه راسه. ګوره لرګی لکی، وام ته چاره بلای؟ زما ورور خاص ستا د لاسه دغه شی سو. لوړ راته وګوره، مې بیا زما د ورور سره ولیدلې او نو زه به ستا دواړه زنګنونه در مات کړم. پنځلس شل بوتل د موږکان دوا راوړه، په کجورانو یې ګډ کړه او د دې په خوله یې وچ کړه. مړه یې که احمقان، تر څو چې ستا د درې ورونو ژوندي سه نو ولاکه چې په واده ارمان وخیږي. او ستا خو لاڅه د دوی د لاس خو زه له ولاکه واده وکړم. کېږي ته پر خپل لاندې بالا نه ای لکې پرېږده یاره. ای ته چیرې روان شولې؟ وم خبره خو واب میدونم اگه ما دوتا یکی بشیم قیامت بپا میشه، ولی من اهمیتی نمیدم. جی راست میگم، برام اصلا مهم نیست. تو نمیدونی پدرم منو چطوری بزرگ کرده. 5 سالم بود وقتی مادرم مرد، ولی پدرم و برادرم نذاشتن کم بوده مادر رو احساس کنم. با این حال به خاطر تو حاضرم اونا رو رها کنم. اگه از تو بخوام با هم ازدواج میکنی؟ یه بار بخواب ببین. لیکن تم کبھی مجھے اکیلے نہیں چھوڑو گے نا؟ میدونم اگه ما دوتا یکی بشیم قیامت بپا میشه، ولی من اهمیتی نمیدم. جی راست میگم، برام اصلا مهم نیست. تو نمیدونی پدرم منو چطوری بزرگ کرده. 5 سالم بود وقتی مادرم مرد، ولی پدرم و برادرم نذاشتن کم بوده مادر رو احساس کنم. با این حال به خاطر تو حاضرم اونا رو رها کنم. اگه از تو بخوام با هم ازدواج میکنی؟ یه بار بخواب ببین. جه مبارک زیسته، تا کمیاب اسولی، تا دو وده پلان کمیاب اسو. جه تا کمیاب اسولی یاره، اوسی جه هرچه زرگواری، مینه کولی سه وده کولی سه. ستاقه ظالم پلار، او ستاقه رستور رو ننجی؟ ایت څوک جن سره ګرځوالای ګوره امو شاده واده خبرې کوله هغه کمی واغه ډیر سپورته پورته کړي ها ها تاغه کشن ورور وم دا بچک چې بیا و نه کز مژو مخته باټی راتولی وم سدی پښته کړه درته و خوایا کشن هر یک شنبه او دوشنبه چیرې دي ها ها بجنګپور د انومان درم سالته یا هغه بجنګپور ته د هنومان درم سالته نه ځي د چا سره دلته ګنګا پورته ځي چا سره د خپل مېرمنې سره وکاله د واده کې جوړ وکښ نه نیم پیدا ټول پټ پټه ساتلې ته زما د کشن ور په باره کې راته ګاډی اوه کشن ورور نه دی کشن تور دی هغه هغه به جنګپور ته د هنومان دی بدا ته پاره نه ځي هغه ګنګاپور ته خپل کور او خپل مېرمنې ته ورځي ګوپی چې معلمه ده سر خلاص که لکی که ته ما ده وایه نو زه نیمیاشه کار در کولی سم زه پوهېدلم زه پوهېدلم چې ته به په ما باور نه کوې زه ثبوت لرم ثبوت دغه ته وګوره وینې دا ستا کشن ورور اوز آقا ملنگ ندی پاته نازوانه پشوان که دی اول وارده سانی کار راتا وکی یار اکشن ورورم سونی اوچه تا پاسی وکره تازی گنگاپور والا رکشه دسوی الته به پشتنه وک اورورا دلته د ګوپی په نامه معلمه پیژنې معلمه و یا خو د ګوپی په نامه هوښه دلته وسیږي هغه معلمه نه ده
اشته دیغه د خاون نوم کشن دی یا داغه د خاون نوم دی مراری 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 وا وندای بل څوک دی څنګه د عمر پناکی आवाज او غوښ ولې سیو مال د سر شکل کې اوس درځه یو دیکه یو دیکه دا یو دی وا خدغه مراری درشم او د مرمنې نوم یې ګوپی دی وا هغه د مکتب معلم نه ده درغه استاد ده انجینر درغه سنور شي یو دوا یو دوا درې څلور یو دوا یو دوا درې څلور د دې درمخه چې شل و سیږه موږ باید ورندار د فرجان مخ ته ودرو څوک یې اوهو کم یې وی ورندار جانی ورندار جانی الا یسکی څوک یې دا ساله وردی جه کم جه زه جه د ورندار جانی جه کم ورندار څوک تاسو ورندار ته د کشن ور مېرمن یا و نو موږ به رښتیا درته ووایو وم جه که دا خبره تورته وکړې نو مصیبت به جوړ سي او وم کېده کوم خبره خود راغه ولې مصیبت جوړ سي ورور جان به د سکندر په حال کې خپل مېرمن او کوچنیان ونه ویني قرار وایه اوس به ورندار واوري څه کوي ته څه خبره ده هېڅ شی نه درځه یو څه خو پېښه ده یا څه ورنداري څه سره وایې هېڅ خبره نه ده نو په خوا ته څه ورته وایې ورته وایې ورندار جان موږ ته بخښه وکړه د خبرېدلو اجازه دې نه لرو خوس بللار نست ورندار ورور جان مټر والی دی بس یار ما یار کم ځای خوش سوی دی دنا سبي کې مت سوی دی ولز ګاډو کې کلستا زما مطلب دی د پښو دی کې مت سوی دی او په بيوشي کې دی ورته د خپل مېرمن او کچنیان سره وویني زوس د سیرا وزم تاسو ځای مرشه سمه ده لالم ستانم کشن دی وا چادر تویل کشنم یاد سوک دی کشن نه زمانو مراری دی ستا خوزده دی زمانو ما و سامه ده خما خو تویل خو خوز ما خبره نمانل چا نمانل ورور ده چا ورور ستا ورور سما ورور سما ورور خو چنگوش ترگوالا مر سراو ده چنگوش رکم سترگوالا وا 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 داغه چلا په غوږ وو وو خدا چیرې بلارغه ما په شوه زاست در استاس کور در واستول زما کور ته دی واستول سمخته دا چې په بیا راست بیا مخه ما نو رزل زما کور ته ما کوم بد سازره کړو کوم بد مکړو صاحب اجازه بل نس کې چې سړی وې او پر سر دې په غوږ کې خوش کې کوم رزل استاس خو بز پر لازم در خطا لیوما پر فرات در خطا لیوما رزل احمق ستا خو دې دواړي خطا سي د خدای ډیر شکر دی چې تر شا یې د دې وو خوایله چې د موټر والی یې اډو کې ټوله مات سوی دی تر دې باندې نور څه کېدلای شي ته د جدول نه لایقانو په خبرو کې ښکېل شي و شرمې چې تاسو دواړه هغه دا دی سم دم غلار دی او تاسو باید سیدی موټر والی دی وم ټکه دی لاس ستاسو دواړو رزل احمد زما د کور په خرابولو سره تاسو ته څه په لاس درتاسي ته نه عجبه کوي وروره خپله دې واده کړی دی دوه کوچنیان لرې او زموږه په څه تاسو زموږ په باره کې وخت فکر کړی دی ته غزله کې چې پلار جان درته راولو
بیا به وګورو چې دا نورو ودونه کېږي که یا ودرېږه ګوپی دی راولېوالهلېورجانه ته ودرېږه لېورجانه هیله کوم تاسو زموږ مخته مه درېږه که زر واره موږ وګرځوئ خو موږ ګرځو نه تاسو خو زما خبره وره که ته چې هر څه م وایه مخامه خو پلانجان ته وایه پوه سوې زه ستا واده در کوم سمه ده ګوپی خبرې کوي دنداره د مور په ځای د دورېندارې سره لږې سره در شولکه د دې سره نه ساشې د هر چا سره زه غواړې د هغه سره ستا واده در کوم سمه ده زه نه کوم واده دی کوي ته چې د هر چا سره وایه ړنده کڼه ګوډه د هغې سره ستا واده در کوم سمه ده رښتیا و بیا خو به نه پشمانه کېږه ته زما پر خبره باور نه لرې دا زه د خپلو کشانو پر سر باندې لاس ږدم دا قسم در سره کوم د هر نجلۍ سره چې ستا زړه غواړي د هغې سره زه ستا واده در کوم سمه ده او وایي تاسو ولې ژاړې د پلار ژړا هم بس نه ده بس که داسې خبره ده نو مینه کوم زه د یوې نجلۍ نجلۍ خو څه وروره که ته د یو زمري سره لا مینه کوې زه بیا تا ته خامخا در غواړم و څوک ده هغه نجلۍ د خو وای نو دان فرا کلی ده لکشمه دی ویل مسی انجلی روراکه تاکه سم واخسی روراکه تاز باسر جبانه وکره ما هیچ کسم لدی کلی توله هیچ پو اوه ایتلا چشتا ولاره واخه دا بودر زنه لکشمه دی وی کورنی چنگه؟ تاز ماسر بازی شو کردی؟ زولار سوار سبلا پیدا که دا واده نسی که دلائی تا چه غواره چیزه ستا واده در وکم او زما اولادونه پا بل پلار پسی وگرزی زست خلا از خونو باید پلار جان خم اخار آوالم گوره اسما خبر خواه رو تا پرار خبره باید پلار جان ویدی را تا دوری دوری که پرار دا چیسا خواه خلم پانگیا که باید دارو یارا پا دولو لو دنیا که تا پر بل چه لاز نکشه شوی بیلا دی برو جان تا زما سر در یجه که یا اوس وس نوزه وستا تا پرویتیم خدایم در سر ولاریم یاریم خبر در تا کم چی دا واده سخه ورس تا زما ستا او دا داغ جغندر سخه چا پا کنور سوک خبر سونو نو بیا بزه که سوک خبر سونو ستون زرم ایسته کیجی ستون زر پا پیشو سی مانات پا دا نس که با دیوام سترگی با در سر اوه کاجم دا جه بسوه کار خراب سو یاره چه ولید تا دی خواه تراسه یاره زه څه خبر وم چې تاسو دوه به سره یو سی یاره هغه د کیشن د واده په باره کې اوه ما په غلطي سره شکتی خبر کړي څه شی شکتی ورولې خبر کړي اوم نازوانه خو پلار جان مې وخته خبر کړی یې پلار جانه سترګې ژوندې چې کېدای شي ژوندی یې ورنر جان یې اوبه راوړه هرش چاجی؟ ما خو دا غسی واردل تاج من دای محای پس را ریکی لکی شکتی پس تا خبر یو ری کدارم رشچاو نو دا انگارچن با یوازی دری زمونج بندی پاتا چی کشن با توتا توتا کم او پا مرغانو بیو او کس تا خبر در واقسو بیا با هم دا انگارچن یوازی دری زمون پاتی جی تا غالت سر با تا مخامخ کم ما به دا غوایل چې ګوښه ده خدای شه خودر تم لسم جن اخلاص درځه ګو پک شنانو په بستا چخ کا دروازه داس نیچ د شخصي نازوانه پلاجان او رورک دواره وسره ته ودری او په ریچ په ټیکسی په سلاړی څه مار راځي ته ټیکسی پر وخه نه وسی په مړه بمو کې رورغه مې مکه خدای بر ساسانه کې دوه چپ کو کنه دلې به دی ورکاش کوم رزل نه زده باران څه غزغل ما ته د نوی لاندې دی لاسه یې راکه جړ کوي دا ګرد ستا د لاس په پیژو چې یو ارزه ما زده دغه کور سره خبر سم بیا به په ځان پر اړیال کوم کومه خو نور سره کې دغه نری جوړ کړی دي ژر کوه کنه زما ستا خبر به یو ځای راو کاږي راغی موټر راغلی موټر راغی یل درځي موټر راغلی خو دې څه سندل څه سندل دې موټر څنګه خبرې کوي پر ما دا وامه څه پتلون غټسو او تا دا سندل غمل خصې دي نه دي خوړلې په ژوند نه دي خوړلې سندل دا شانګې دلته په لاره کې وځول دا ګوپی د نن لاره سره څه پېښه شوه نن لاره سره دا ډېر راغلی شاده که الان موتر شاده که ای خدا گوپی
ته څوک یې؟ زه په یو ښه کار پسې روان وم او نن په درمسال کې خیرات ویشم، نو ځکه تلوار مې دی. مخکې مو سره لیدلی دي؟ څوک دی دا مشر؟ ښه، نو ته وایه چې زه د ده نوم در وښایم. نوم یې پوښتم، ته داړې ولې سپینې؟ سخت نوم یې دی؟ دروند دی؟ ښه، ور دې هېر کړه پلار او ورور. ښه، نو دی ستا پلار دی او ته د ده زوی یې. ښه خبره ده. تاسې دلته څه کوئ چې غلمغال مې جوړ کړی دی؟ احمد لوچکه، دماغ دې پر ځای سو که د یوه بله کاش کړم؟ چې یوه بله دې ور کاش کړم نو به در په یاد شي. ته کشن یې؟ زه کشن نه. زه کشن نه یم. ته کشن نه؟ نه یم. نه وایي خو درته مې ویله چې زه کشن نه یم. ولې چېته باندې مې نکې بلکې بس زه په یاره ته ولاړ یم. زه کشن یم. چې کشن نه نو ما پر مخ ووه ومې وه که ته کشن نه نو ما پر مخ باندې ټینګه چپلاخ ووه ومې وه ویوه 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 نو وځو ومده د سره وځي ومز واده کور ته زما د پلار پر ځای دی په دې خاطر ته څنګه سم ورته وایلای ولارس کله زه ته در بیا وکوم ولارس خدا پاک ته زما د سم په چول څه خوخني ولارس بلرام بلرام جا بله بلرام بله پلار جان بله پلار جان تاسو ټول شو د ګان په هیڅ سر نه ګرځوي کشن مو هیڅکله نه وپوښتئ چې هغه چیرې ولې او څه شته پاره ځي په دې بد خبر به زه ولې خبرېدلی د ننه وروسته به هغه دې کور ته قدم نه راړي سمه ده پلاره که راغلی چې زما سره ونه ویني د ننه به نه ځي که څه هم بیخي نیمه شپه یې سمه ده پلار جان जय हो बजरंग बली जय हो संकट मोचन देवता जय हनुमान ज्ञान गुण सागर जय कपीश तिहु लोक उजागर रामदूत अतुलित बल धाम अंजनी पुत्र पवन सुत नामा महावीर विक्रम बजरंगी कुमति निवार सुमति के संगी कंचन वरण विराज सुवेश कानन कुंडल कुंचित केश दलदास پلار جان څه خبره ده؟ تاسو موږ ټوله دلته ولې راغوښتو؟ کیدای سي تاسې اوس داسې انګېرئ چې زه ستاسې ژوند در خرابوم، ستاسې ودونه مې در ونه کړه، ستاسې په ژوند کې اغزي کړم. څنګه پلار جان؟ نه پوهېږم چې ته ولې داسې خبرې کوې. څه چې پوښتمه د هغه جواب راکړه. انګېرې دغسې که یا یا هېڅکله نه یا پلار جانه زه هم داسې نه انګېرم. او ته څنګه انګېرې؟ یا پلار جانه موږ دواړه هم داسې نه انګېرو. ځان خبره کوه، هغه به د ځان خبره کوي. تر اوسه خو مې داسې نه دي انګېرلي. د دې معنا دا ده چې کېدای شي د دې باده یې وانګېرې. هو یا نو بیا داسې دی چې زه داسې انګېرم چې ما د زامنو ودونه نور وکړه، ډېره غټه اشتباه مې وکړه. ډېر وخت مخکې چې د شکچې دپاره یو مرکه راغلې وه نو زه پر یو خبره درېدلی وم. ما ول اول به د بلرام واده کوو، بیا د هغه وروسته. خیر، زه به خپل هغه زت پرېږدم. دی کې نه کوي نه جه کوي، دا نورو ودونه خو باید وسي. باید وسی. هو نو ما پیسله کړې ده چې در ټولو در مخه به د کشن واده کېږي. ولې څه پېښه شول؟ نجلۍ به زما د خوښي او ته به منګل سوتر ور په غاړه کوې. نو دی واده کوي او پردی ښځه منګل سوتر ور په غاړه کوي. زه به وګورم چې څنګه راڅه کوي. ام هغه خو یې په خپله خوښه نه کوي، پلار یې په زور ورکوي. هغه په خونه کې بند کړی دی، په زور واده ورکوي. باور وکړه پلار واده ورکوي او ته هېڅ نه وایې.
د دې در مخه چې دی واده کوي زه به خپل ځان او خپل کوچنیان مړه کړم. ورندر جان دا څه وایې؟ خبره خو اوره. ورندر دا خو دره غلبه تاره سوه. ورنداري ورنداري خبره واوره. هیله کوم هیله کوم ما خبره خو اوره نو زه د مخه اوس نو ماته څه راپاته سوه. څوک لرمه زه اوس زه ژوندی یم ورنداري. چنګوشه چې ته ورنداري ورنداري خبره واوره. دا واده چې ستا په غم ولرسه خدای دې واپس ورنداري. ورنداري ورنداري ګوره ګوره ورنداري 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 ګوره ځان مړ نه کې ورنداري. ټول غمو ته زه تړلې يم ورنداري. هیله کوم ورنداري ګوره ورنداري زه دروازه ما ته ما ورنداري ورنداري ګوره ورنداري دروازه ما ته ما زه ما در ته ولا در ما ته ما. کلیم نه سمانه شوالای ارجو کی دماس د لور سره تم ټوټه ټوټه سه ی خدا خود یو وا بلرامه بل کارل رو جو زاک رات سفر کی او تبه او زما مور وسه پغار کړلو اچو بچای پکړی وام گفتی آشان باشم برو جانه گفتی آخو خوزم هم گفتی کشن نگیر کرید برو جانه گفتی برو جانه انجلی انجلی دلنه چیست پار روانه دبانجی از مزد کور لفانه وجه دله دبانجی باوز ده کوره زده دبانجی والا نیمه زده جه کور سیدون که ایمه او دادواره کچیانم ده داخل کور دی وانده جه کور ده الوکان خودونه لانجی سوی بیاده الوکان خودونه سوی ده زلیه ونی نیمه استاد کشن زوی میرمن گوپیم یا زما ورده ایزد سره دی زده داغه پاره چپا ورستا خبری وقت نه چلو تم بابوی ده کور آبسه بانسا تا یه پلازمه خواند رو آبسه تو ده جه کور بسه موزی که یا رامه کشنه چیری بزه اگه دل تر نسته آقا بلا چیری بلاری آقا مرسو درم اغلم پلاز جانه اکشنه مر جانه خمدونه ما ورخه تاکیشه زدر سرم گوره ما تو گوره زدر سرم وام زدر سرم ده ما تو سکار واقع میره میره مکو سنگه میره تویل ده غسی وک سامده سامده ورس ورس ورزا یا یا ترا ترا سر اسمار ورس سامانه نو سه کسه ده پلار جانه بچه تلکه چه مریضی ها یا جوره دل درسته و درسته آنجلی ایستا خواندی بله و اخوا تو گوره؟ گوره وام تا دیده دا خبره وکه چیز استا مرمانی ما او ارتوائی چیز بلواده نک او داغو کچنان چی دی ارتوائی چیز مش اولادو ندی وام پخپلا خلا ارتوائی سچه چه ارتوائی پلار جاله؟ داشته ده چوک ده؟ داغو پشتن خوز استا سا کن چه چوک ده ده؟ نه پیجنه؟ نه پیجنه؟ نمی پیجنه؟ نمی پیجنه؟ که بازی سره دوست ما نمی پیجنه؟ او داغه کچیانه پیجنه شه نو چه خبر سو چه بلا را کهی نو مش طوله زهر کرو را تو وایه جواب را که تا کم ثبوت لره یو انگوشتر ری یا یو بل دار شده وو لره بی داغه منگر ستر داغه تجیسن در او داغه دوید یه نشانه د دې پر سر لاس چیرې د قسم واخله چې دې ستا اولادونه نه دي او زه ستا مېرمن نه یم او که چې دام سره ته نه ولېږې نو ستا ورور جهل چیرې دی چیرې دی پوه دی جهل ته پټ دی تا هغه د باندې راوغواړه پوښتنه ځینې وکړه هغه په هر څه خبر دی چه د باندې راووځه بریا پلار جان دلته راسه ته داغه ښځه پېژنې یې ورجانه تو خو یې ورېدار دی ته ووایه چې ته به پېژنې ستا ورېدار یم او داغه د ده اولادونه دي ورته ووایه جه ما ستاسو پوښتنه وکړه ته دا پېژنې که یا و دا پېژنم زه دا خو دا عادت لري پر غټو کورو کوچنیان ګرځي او فکر کوي رښتیا وایم په دا څو واره لیدلې د دې ګرسره را وکړه خوښه ده دا ښځو خو باید پولیس ته په لاس ورکه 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 په دې کې به د پولیسو ته ضرورت دی څو د شرم خبره ده
دا بشر مشه ده ورکه که پولیس ته خبر دغه بل بتره سي ولي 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 زمش کور او دې زات خبره ده زدا هسته و ما نتما ظالمانو زيت زيت نتما امچم څه فکر پک شکول تور پیسې څو خبره چې دا چا چا دا خبر چې دا چا له دوه سر کې سودا شروع کړی دي خپل کشنان پالنه نسه خوار سي ورو دي چاتر واچو و و خو جوړا چوم د خپل پد ساتلو د پاره تر ولادت سره سمزه را ته کورې تاسو ستاسو د کور دغه څه ته بیر واچو دلځه دلځه تاسو د دربه تاسو دلځه شر دلځه ګوپی ګوپی څه خبره واره مکو ګوپی مکو ګوپی ګوپی تاسو مکو ګوپی ګوپی تاسو نه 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 دا ما ولادونه دي دا ټول تر اخ ما یو ستاره خاطر ویلو اوس دې چاته خنه بیرېږم بیچ پات څه خبرې خبر دې سي راس لرکی پلاجان ما ته بخښ وکړه واستا سره چم کوی هله کو ما ته بخښ وکړه ما ته بخښ وکړه احمقان احمد ته ته بخښ وکړم احمد زور اخسته دی جزا زور ته امر څه دی جزا الله وي تاته فکر کړی وو وما ساده وعده کولو تمثيل په دې خاطر وکي چې ساده خو ته خر اشاره وباسمه الله وي يا ونه ګوره ته خو داغه مشرور يې ته دې سينه وکړځو دې نه وکړځو الله هغه ته سنجي نه لار جان دې ستاب شو ته تلېشم هیڅ څه وام چپتي هیڅ څه ته ول پلاټه درو هغه ته الله زبط جنن ویني وچ سما وترا تا واچ ما تا بخشا وکا وام دا توری خودو چی واوری اللہ اس بس دخمو کیشی اللہ احمقا نالایقا رکسا رکسا وام پلار جان بیادا با تا دا پلار جان لاس سنگو منی وی در ننه دا سنر ندی پیدا سوشی دا پلار جان لاسی منی سی دا ای دیرا وگرزی وارسا بخشا نجنو گارا شوچی ورول بیشا ما هیڅ تاسو غلطی نه کړې پړم ته بخښو شر برداش کوم ګنا کړې ده چې پلار جان په داسې بیره به سره وي و دې کړې دي دوه کوشنې مو مینا لري په دې خاطر کدی کار تاسو ګنا وایې نو ما به کده ژوند څخه خلاص کی خدا مره ته به شپ پلار جان څخه بخښو غواړم پلار جان دای ستا کم ضرورت دی سروزه ولې مرزا سمج بدل سخته ولې ده پاره کمه مرد سو باندې د سره کول د پاره ستا زمن نه بدمشان په کار دي د دې کار غوښه نه شرم شان په کار دي ان تاسو لا ورته ګوري نه کارو تر لاسه ولې دا یو بیا پر څه ما دا زمون نه دي په کار چې د خپل پلار اولادونه نه وي مړ سو د دې دوار از ما د پاره ما د جنازې د پاره دوه هم سایګانو ته زارې وکی خوز ما جنازیه تا پا دیگو زنور کی بوزی بوزی نا احلو من چخو رستان گرچنی واسی دو زمون لری دید من در چخو نگنی وچو دی دنگار خروش توتا توتا سو وچنو داغا کارم بزور خلاس که هغه هم پس ختم که د هغه ختم کولو د پاره خپل زمن کفایت کوي اتشپازي جوړ زه فدغه سره وینم راځم اے ته دننه څنګه رااله پر دروازه ډیر خبرې دې زکړې درځله چې څه پر راغلې ده زدان جلیلی دو تر غلیم تزما د لور سره سره شه در شلره دا خو به زغه ته وایم را بیا غړغه
انجلی، لکه څنګه چې مې ژمنه درسره کړې وه هر څه مې پرېښول تا ته راغلم. خپل کور و کلی هر څه ته هم خپله ژمنه پر ځای کړه. ای څه چټیات وایې؟ وم زما په کور کې زما عزت ته په سپکه ګورې؟ تاسې څه مه وایست، زه د دې سره خبره کوم. زویه، ته د ته سم دم مخامخ ووایه چې ته د ده سره مینه مینه نه لرې، د مینې تمثیل کړی و. او دا هم درته ووایه، ورته چې ستا پلار راسي او زموږ په دروازه کې پزه راته کش کې، بیا هم زما فیصله نه بدلېږي. ته په څه فکر دلته رالې چې ته ورته ووایه نو زما لور به ستا سره ولاړه سي؟ هغې یوازې ستا څه بدل اخیستی. دا درواغ دي. دوی ته ووایه چې دا رښتیا نه دي. ولې چپې؟ دوی خبر که چې موږ یو د بل سره مینه کوو. ورته ووایه چې موږ څنګه کسان سره کړی دی. زه درته وایم په سمه ووزه د دې کوره، که نه نو پسیا به دې جلاد سره واستوو. ووزه چې د هېچا څه ونه بیرېږې. ستا سر یې شږدي. ما رئیس ته څه دده څخه دننه ولاړه سه، دننه ولاړه سه، زه درته وایم دننه، وایم دننه ولاړه سه، که نه د ژوند څه کوله اخر څه وکړې؟ د ژوند څه کوله اخر څه وکړې؟ دننه ولاړه سهستا پلار ستا مړې پر اوژو باندې وړي. دا څه کوې تاسې؟ ورک سه د دې ځای څخه، په دې ټوټه ټوټه به دې کوم په دې پوله کې لاسونو ځغله. ما نن دا لیدلې چې زما مینه زما سره ملګرې ده که یا؟ او اوس چې ما دا ویلې چې زما مینه زما سره ملګرې ده، هېچا په کیسه کې نه یم. زه راځم او هغه به درسه بیا یم چې په تاسې نه کېږي هغه ورکوي. ځې دغه سره وایم. ووایه ځې ورسره. ووا خود ورسره ځم، زه رواري ورسره ځم چې دی مې هر وخت وغواړي ورسره ځم. څنګه به ورسره ځې؟ ته ورسره ایسته سه، زه به اوس د دې خوښه سم. مهر ودرېږه. ایسته سه، ودرېږه. مهر ودرېږه. څه شي کوئ تاسې؟ څه به کوئ دغه نجلۍ تاسې؟ وژنی یې؟ تا ته ما نه وویل چې په مابینځ کې مه راوېږه. ته په مابینځ کې مه راوېږه. ایسته سه وامه، ایسته سه ته وروره. د عقل څخه هم یو وخت کار واخلئ. دا ټوله ګناه د دغې سپین سرې ده. وامه نجلۍ دې ورته خطا ایستلې ده. که سزا ورکوئ نو جېته یې ورکوي، جېته یې ورکوي، پوښتنه ځینې وکړي. څنګه سو؟ انجلی، ته دننه راځه، راځه، مه ژاړه. ویرو چې تاسو را وګرځولاست ډېر ښه یې وکړ. انجلۍ ته څه معنا لري چې څوک دونه وهل او ټکول ورکوي؟ ګورئ څه چې وسول نو وسول. اوس ژر در ژره د هغې انجلۍ واده ور وکړئ او ښه یې په نرمي سر خلاص کړئ. سمې لارې ته یې را واړوئ. بند که دا نصیحتونه دي. وکیل ستا د ډېرې نصیحتو څخه نن پر موږ دا ورځې راغلې. ولې؟ ما خو یوازې دونه درته ویلي وه چې هغه کور ته باید انجلۍ ورسي. ما داسې کله وویل چې انجلۍ دې د جکوره ورسي؟ بس دا خبرې پرېږدئ. هغو نه ژر د انجلۍ دپاره یو شعار لکور پیدا کړئ چې ډېر سي، نو په 15 ورځې کې باید انجلۍ واده سي. په 15 ورځې کې؟ هلک ته درخت چې څه راوشي؟ چې د هر ځایه راولې، خو چې زموږ د کمبلې واړې خاندانۍ او د جیګې پزې خاوندې. وام ته خو داسې ګټې لکه هلک چې زما په بغل کې پټې. داسې بغلونه وڅنډم او زم را ووځي. څه پېښه شوه وروره؟ ما څه کړي دي؟ که داسې ده نو رښتیا هلک به ستا د بغل څخه واخو. ستو، ستو ډاکتر ستو سکندر ستا زوی، هغه نو در چا پاته دی؟ ښه وایي، په دې کې د خوابدۍ څه خبره ده؟ یا د خوابدۍ خبره نه ده، موږ هم ستونزه نه پکې لرو. مخ نه سه، داسې دی چې موږ تاسو ته اختار راکړی دی. ول چې زړه مې غواړي هغسې به وکړم. چیرې ما او زما زوی رنګ زرده نه کې؟ یا هغه هېڅ نسي کولی. بلی من اهمیتی نمیدم،
بچه. راست میگم، برام اصلا مهم نیست. تو نمیدونی پدرم منو چطوری بزرگ کرده. 5 سالم بود وقتی مادرم مرد، ولی پدرم و برادرم نذاشتن کم بوده مادر رو احساس کنم. با این حال به خاطر تو حاضرم اونا رو رها کنم. اگه از تو بخوام با هم ازدواج میکنی؟ یه بار بخواب ببین. لیکن تم کبھی مجھے اکیلے نہیں چھوڑو گے نا؟ جی بیا اینجا. برو برو، نترس، من اینجا. خیلی خوب بابا، دارم میام. گفتم بیا اینجا. خیلی زبل از آب در اومدی. آخر پسره رو تو دام انداختی. حالا میشه گفت نوه این مادر بزرگی. اگه ازش بخوای بره سر انگار چند و بیاره، حتما میاره. نه ها، بگو تا این اندازه که عاشقت شده. آره خوب بپامشه، ولی من اهمیتی نمیدم. جی راست میگم، برام اصلا مهم نیست. تو نمیدونی پدرم منو چطوری بزرگ کرده. 5 سالم بود وقتی مادرم مرد، ولی پدرم و برادرم نذاشتن کم بوده مادر رو احساس کنم. با این حال به خاطر تو حاضرم اونا رو رها کنم. اگه از تو بخوام با هم ازدواج میکنی؟ یه بار بخواب ببین. لیکن تم کبھی مجھے اکیلے نہیں چھوڑو گے نا؟ جی تاسے پٹیلو ٹھمپو دا کور رہا استے جیسا وہ فکر میں خراب ہوئی زستاس سرے تاس چرشے پکاری ماتا واس اے دا چیتان تے دوے تھیلے چائے راوڑا ہم آپ سے ولی کر سارا سخیو سارا سخیو جا بدا فوائی کرا غا وقت بڑیر نا وقت سی مستاسی جوڑی ساپ آتا دی نخواست به در اداکو داغو خوزم در اداکو هم بزرگ مرورا دغوا فگانش که احساس پرودن آتش ولی ویه جیروارسی کنی اینو دستم را بیکه. چهار هسته بودی هسته هسته لکسمه دیوی دبانجه روزی کم زورو دکره یه لغریان آباسته بوی آخفل دلتا بردی هست روزی دبانجه.
اے بوډی تا په سپین سر مژړنه یو په بل سره اخته کړی یو په یاد ولري مژړنه چې په خپل مابین کې هر څه سره کوو خو که زموږ خواته چای واټه بروم راغورځول نو د دې کورنیانو پر تن به سر نسي پاته او موږ د خرایې له غړیان نه راولو خپله په جګ سر راځو او کار د خلاصو دا زه درته بلرام پوه شوې بوډۍ ته ښه چیرېږه ستا به همه خفتار د در ودرېږئ بیخي لوړې خبرې کوې هلکه تا څه وویل که ما یوه ډبره هم وغورځولې نو زما د زامونو پر تنه به سر نسي پاته که داسې ده نو ډبره نه امیل بور غورځوم ستا د ورور غاړې ته خبر یاست چې ستاسې ورور ستاسې د پلار پر مخ ولې ورته کړه د کوره ولې راووتئ زما د مسلې سره د واده اوس یې ګوره چې ستاسې ورور به هم زما ولمسۍ ته منګلسوتر ور په غاړه کوي او په هغه څو تاره لیدلو سره به ستا د پلار په غاړه کې سا وچسي ورسې ووایست پلار ته مو هغه ساړه انګار ته که مو راګرځولی سي نو راومو ګرځوي مور د څه لیونتوب خبرې کوې چا په سلاته دا کار کوې زما د لور واده د هغه فکره سره هېڅکله نه مور که داسې خبره ده چې ټولې پیسې دې ته کوې نو موږ څه دپاره یو څه دپاره درسره یو ګرد د عمر یو وارې غوږ ته لاس ور وړه بیا په سپي پسې ځغله چې ورته ومې ویل نو ته به بالا مې ور واده کړلې انجلې به هلته واده وو چېرې چې ستا خوښه یي که داسې ده نو تا هغه ته در ومې ویل او که مې نه وای ورته ویلي نو در اوسه چې څه خورې مې کښلي دي ګرده به به سوي وای اوس یې ګوره دوی زما په ژرنده اوړه نه دي کړي کوه پلار جان امر ژوندی راولم که مړ ودرېږي هلته د چا سم پوښتنه وکړه چې دې کور ته مو قدم راواړوئ شکتي موږ دلته جنګ ته نه یو راغلي نو څه خپلوي کولو ته راغلي یاست ځي ولاړ سي نو جزه موږ اورېدلي دي چې د مرستې دپاره د انګارچنو کور ته څوک راسي نو هغې نه امیده کوي ستاسې خو به زه ځي ولاړ سي نو جزه ودرېږه شکتي دوی دلته راواستوه احترام کوم انګرچان صاحب موږ ته بخښه وکړه موږ چې کومې غلطۍ کړې دي هغه غلطیانې ته په خپل زړه کې مه راته ساته هغه هر څه هېر کړه چې زما د لور واده ستا د زوی سره وسي د دې دپاره ستا زوی مرستې غوښتلو ته د لکشمي ډیوې پورې راورسېدی او د مور ادب خو دا دی چې تا ما نو ځکه کوم ځای چې موږ خپلوي کړې وه هغه هم مور ماته کړه مور خو دغه ضد نیولې ده چې هغه به زما د لور واده ستا د زوی سره خامخا کوي بیا هم موږ غواړو چېرې چې منجلۍ ورکړې ده د هغه هلک سره یې واده وسي پر دې سربېره که مور یا ستا زوی په واده کې د خنډ اچولو کوشش وکړي نو موږ مجبور یو چې یو چم وکړو تاسې به هېڅ نه کوئ څه چې کېږي هغه به زه خپله کوم تاسې د هغه وایه چې دا واده دې وسي او زه کوشش کوم چې دا واده چېرته تاسې غواړئ هلته اوسي پلار جانه شکتي پر فرش باندې غوځار شي نو د راپورته کولو دپاره سړی کږېږي په دنیا کې چې مې هر څوک ماتوي خو که چېرې خپل زوی مات کړم نو نالت وي زما د انګارچن پر نامه استاد د پلار قدر و عزت څنګه سو ده ته هم خلک انګار وایي مگر د خپل زوی د ماتې دپاره د نورو په واده کې په هیلهدارۍ ته روان دی و همدا اوس زمیندار دی که چوکیدار بس وروره تاسې د جنجال لپاره دغه وخت سنجولی وم ولې نو ستاسو سره بل ښه وخت شته نو خو را نوي شته که څه م شوره کنې په ځان پورې به دې اریان موږ په څه غذا باندې اخته یو او بیا راله اشه دی وایي چې څه چې وسي خپل زوی د واده سره ګرځي او دان پرا د لمسۍ واده کوي ګوفي مېرمنې ته بیخي ډېرې چیغې وایه
ګوره جی، که ته دلې ناست وې او د ده خبرې دې اورېدلې اوه، نو د دنیا ټوله کارونه به درڅه پاتې وي او موږ باید واده ته ورسو، واده را وګرځوو. بیا که دې مخ ته پلار ودرېږي که د چا پلار، ته راته وایه ته د هغې نجلۍ سره واده کوې اوه. په دا نیمه شپه څوک راغله؟ ستاسو پلار او زما زامن سره یو سوي دي. زه خو یوازې د انجلۍ خوشحالي غواړم، بل هېڅ هم نه. په دې خاطر زه یو سپین سره ښځه تاسو ته خواست کوم، ته خامخا راځه او هغې ته منګلسوتر ور په غاړه کړه. زه به په دهغه امید سره خپله لور د ناوې په جوړه کې د نکاح تخت ته ولېږم. زما پر خبره باور وکړئ. زه پوهېږم چې زما مور به ستاسو سره څه ویلي. ته څه فکر کوې چې ستا واده به د هغې سره در وکړي؟ هغه غواړي چې تاسو او پلار په خپل مابینځ کې سره وجنګوي، په دې خاطر په دا نیمه شپه دلته راغلې وه. په دې خاطر نه چې ستا واده د هغې سره وسي. شاید تاسو به نه یاست خبر، خو مور هم په دې بازي کې شامله ده. لکه څنګه چې دوی دلته راغلي وه د دې خبرې لپاره چې منګلسوتر ور په خبره کولو ته راشه، په عین شکل دوی ستا پلار ته هم ورغلي وه، د هغه څخه مرسته غوښتل. دا هم د مور پر غوښتنه. وم جی، دا د دوی نوې لوبه ده. اوس چې دوی ولیده چې د هغې واده ستا سره کېږي، نو بل مخې پر کښې شوی. ځه د منګلسوتر په غاړه کولو دور ایسته کول زموږ خپله ایسته دي. دا ځه ورک سه، فقط خبره خو مې واري واورئ. دا هر څه مې په دې خاطر نه درته وویل چې ولې زه به نو ستاسو فکر اخیستی یم. زه که فکر اخیستی یم نو د هغې نجلۍ چې زما په کور کې ده، هغې راته وویل چې دوی ته ووایه په دې خبر که چې پلار او زامن په خپل منځي جنګ کې یو د بل د مرګ سبب ونه ګرځي، کنه نو هغې ویل زه به ژوندی نه سم پاته. د مرګ اراده چې داسې مخته ودرېدلې ایسته سره مخه ما در لاندې کړه دې موټر ولې چې تاسو یې وګټئ. پلار جانه ته چا ته ماته ورکړه؟ جېد هغو په واده کې پیراکه د پلار په ماته بیا د چا سر لوړ سوی دی؟ ایسته کېږه د مخکې چې زه ایسته نه ایسته کېږم. هر څه چې زه وایم تاسو بیا اورئ. پلار جانه هغه ټول په ګډه تاسو تېر باسي، تاسو د هغو ملګری مه کوئ. بلرامه، د ډېرو خبرو کولو به دا ښیي چې موټر سربیره باندې تېر کوي او درځئ د دې ځای سره. یو وارې خو غوږ شه، زه څه درته وایم. زه درته پلارجانه ځان ته نه ځم، خو تاسو هلته مه ورځئ، هیله کوم. پلارجانه زما لپاره ته هر څه یې. د ورورګلوۍ په خاطر خو مې یو وارې پرېښولې، بیا به یې مه مجبوره کوه. زما دپاره هم پلارجان هر څه دی او په دې خاطر هلته ورځو او ګورو چې واده څوک راګرځي. رالی او په واده کې دیو خان جوړ کړي نو بیا د پلار د قول د پرځای کول د پاره زه تا وژلی هم سم. دا د انګرچن زوی بلرام درته وایي، پوه شوې ته؟ زه هم د هغه پلار زوی یم. او که داسې یې نو زه به ورېدم ځم او ګواده به راګرځوم. احترام کوم. ولرېږي دا څوک دي؟ دا زما خوشینه ده او دا یې خاوند دی. راځي راځي ولرېږي. دا څوک دي؟ دا زموږ د همسایا کلي ملک دی او دا یې میرمن ده. راځي راځي تاسو دلته دلته ودرېږي. او چې در څو معنی درته ویلي د دې ځای شور ونه خوري. ای وخت نکی مزه کوی لور شد تاک. ای بده رفی راما که ور سو برش دا بیت سوک تی. اوه برنام رو را تو چی رزی خدا دی زیه منو. اوه دی خم نقیش شانی پا کس نوقت را دیش نوقت لار سی زمین سر پر لار کما سامده شرکو چی نوقت نکی را بایی سامده کم یه به؟
ګنګا تای درځه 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 ولیم دور نه وخت کی غړ دې ګونه اې ځای نه پیدا کېدل شسمه ده درځه بابور را درځه درځه سلام شنه ته مستره ته ورځ دا واده په خیر چپ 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 درځه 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 و څه چې جګونم پر سر و کنه نو چم پلان نه راکاو اگر دومره پر سر و بیروند کې د چپل کو بیره خو بنې در سره ګوره ته چپ کښې نه هله کو سمه ده او امر ولاړ څه چې کېته زه کو نه ته وای چې کښې او امر ورا کدل ته خیرات شروع دی ولاړ څه الی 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 او چې رس غری تاسو دلته راسي دلته راسي نری ولي وي راسي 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 او وای ته په لون ګردم مرخته درځي جرسي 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 درځي ګوري تاسو ټول په مخه مخته شناب کې ودرېږي زاله ته درځمه په ښه پلان سنجولې دي بس تاسو ما سره ودرېږي سمه درځي درځي ته چې ښکې کاکا ولې تا نه ویل سره ودرېږي سمه درنه ته ودرېږه زه ولاړم ته به دلته ودرېږه چې د نن څوک پرې نه ږدي وادي ورېده ټول خلک په تشویش کې دي هر څه چې پېښ شوه زما زړه ته نه لویږي چې هغه دې دونه نامې او دلته دې راسي انګارچن غوندې خلک ورپه ایره دي که جی دلته راغلی نو انګارچن بې سر ور پرېږي وم په سر کې دې پرور پراته دي پر دغه دروازه مال ودرېږه دلته راسه دلته راسه دلته په ایره وکړه چې څوک دننه راپرې نه ږدي کومه ستونزه خو به نه رامنځته کېږي خامخا به یو ستونزه رامنځته شي جی ډېر خطرناک هلک دی دلته راسه څه کیسه ده کومه ستونزه خو نه ستونزه خو نهسته خبرې ستو پیښه سي بیا خاطر راسه ته خو به دې کېږم زه دې یم که چې اوس زړه غواړې نو نه کې ستونی لوند که څه شي او شراب شربات رانې هر څه ستا زما سره وم د ضرورت په خاطر دا ټول عمره غوښتې دي څوک را خبر سره نه څوک به نسي خبر زه اخشې در لېږمه بالا بیا غمه واسه هیڅوک به نسي خبر یا زه نه کوم ورته یا زه نه کوم هغه څه ورته وایه هغه درته وایه چې یا ونیسه بس بالا ځې واخه ورته کش څه زه هغه درته راستوم ښه بیا غمه اخشې زه یې خواته راسه یوه اخشې یو ستونز را خیر و خیریتی چی خو ولو ترتیا نسته دونه غټ ستونز خو نه ده نو څه پیښه ده زوم یو څه په ستونز کې دی د واده تر سام لاندې دی په نس کې سره په نس کې چی شي او وی په نس کې چی شي څه هغه د تکلیف سره مخ دی دا اوس د دې خبرو وخت دی راګرځواله نس دی وګړي د فارق او وم څه ګره ګرځه چې راګرځه کې کالي خراب کړ بیا هغه زما شرمېږي ترځه ترځه کې کومه خبره او دې ول نه بیلته او وی زه څنګه هلته ورولم هلته ښځې ناستې دي ته خو سپې ژرۍ د ښځو سر وخلاصولی سې هغه به تا ته وایي چې یا خو ته به هغه ته زه درځه ځکه د واده په منځ کې سره بد خوند کوي یوه بد خوند کوي یوه نو خو ته ورسه نو ورسه نو مشر بابا احترام یې قبول کړي راځه زه نه کوم راځه هم خو زه ته هم ژرۍ وکړه زه نه کوم وسله وکړه بیا به دې په عذاب کې زه به در خبرې ژم نه ژر کار سره برابر کړه کنی نو بیا بنا ریا وی اون سنه کوم آه الله جر کوم جر کوم جر یا خود زر زر پم نه کوم تر تو کر سونه شدی ولای دی نو چه دی دا کار خو ټوله کی ټوله کی و مش په خپل کور کې سار وخت دا کار خلاص کړو ووزو ګوره دا پنزو د کو د فار خو دا شز مې سره خو دا کی سخت زور و یو ګړې دی خو تر تیر سی ګوره دا نن وبم و ارتستا جل کار ما سره خلاصو زدلته درته ولاړم نو ته ته نه ناراضه زور در سره لارسم خو ملګرتیا مې وکړه یخ خو دې خو ځه ورځه ورځه نه نه ځه نه نه ځه ملګرتیا وینځه نس خو ډېر خراب دی او ته دلته الګ ته چکی وم دا غده تکلیف ته پاره ته دلته پیراکه الته د نکاح په تخت کرد تا ته انتظار دی صبر وکه صبر وکه دا لک نس خراب دی هغه به سم سي کنه تخت په درګاډ واټ کې زه به دلته ودرېږم پام پر کوم ورسه د زم د خونې مخ ته لک سمي دی تا ته ولاړه ده اسمه هغه سمه خمه خو جلاس کښته کې روان سي عمر تلای سي ځه نو پرې ول ولې کې بچایا څه سوې بچایا نس دې سپک سو بچایا Mm. Okay.
چش سام سمن نانک مارچین دی واسه چې پینځنی واخه منګل ستر لانګ شهزاده اے لانګ شهزاده لانګ شهزاده ورځی نو سره ګرځولای اگر راځه په خپل راو ګرځي مش بیا ته وابین ځان وانه ګوره استاذ ویرا غلی دی سمال مسیته منګل ستر په غاړه کی ته څنګه هنګاری ټول دنیا وای انګار چنچی اور جبه وکړه بیا اس کله نه خبره رښتیا ده نو پریکه د خپل ځوی سر چتی بل رامه شاو خواسته ده پارا گوری ناخلو پلار جانه تو اسم سر نخلاسه چه ده دیشتی ده پزلی که چه دی دی داگه چوله چه مونه زماده واده که ول ده پارا ندی کردی داگه واری چه ده روزو یو ده بل پر داگه ده دیگه ترمان دی زو خیوازی پا دیگه خطر در دیگه زیرانم چه تا پر اشتا سر خلاسی نورزدانس هیس ایراده لنم چه تا مات کم او ده دیگه سر واده وکم انجلی زبخشنه غوارم ای واریز ما پلار ستاواده نگرده کلی و او نمزه هم دکه چیزه ده پلار پخبگان تا تا خوشی نسم در کوالی ده پلار جان بیله خوشی او دعا مرشی او زی نسو سیده لی وادا منگل سوت رو بغاره که دیده وام زدر توام ور پغاړه ک چپلر جان وای نو زدر پلر جان پسرو پیدم بیا خار ور پغاړه ک کته د انګر چان زوی نو ور پغاړه ک منګل ستر منګل ستر د د لاس وکاجی دلته راکه من تاس راغی منګل ستر لاس وکاجی What's that?
ماته به دې اشاره ته یې ځای وهلې تکه دې ووه راکوم د سفر ماته راکړه چې دا څنګه لاندې راول مې دې سره پرې پرې کوي بې له منګل سره دا واده نشي کېدلی هو نشي کېدلی نور دا زموږ د عزت سرحد دی که زما تر لمسیه ځان رسیې نو ته به اول موږ له منځه وړې څونه دښمنانه مور هر څه یېر که دا واده یو نیکمرغي وګڼم موږ به ستاسې څخه لیرې ولاړ سو یا تاسو به چیرې نه ځئ راسئ د پلار پښې مسکئ او چټې واخلي ګوپی داسې موقع بیا په لاس نه راځي درځه چې د پلار جام شیم مسکو درځه راسیز ما بچانو آخ